بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. وخت مو خیر نن پنځه بعد وګی اسمبلی ولا سمو د سپتمبر 8 د داشم شادي تاسو د لاس بجو خبرې ټول د ګوري په دې خبرې ټول کې مو لا سیاسي امنیتي او اقتصادي سپورتي مسلې ترڅنګ د مهمو پیښو خبرو په پیل کې د لږ څه مو خبرې وکړو. اسلامی مراد د بشر حقوقو څار سازمانی وکړه طالبانو له افغانانو د هغوی ازادي اخیستې. د چین له لوري په جنګي جنایت د امریکا تورنول افغانستان کې د امریکایي ځواکونو په شتون کې 5000 ملکیان وژل شوي. او پوتین وایي د اوکراین له جګړې په هیڅ ډول نه پر شا کیږي. سم خراغلاس بشپړ خبرونه تازه او احمد زي پاره بشره قونو د څار د لیاسیا برخه مدافي وکیل وای طالبانو له خلکو ازادي اخیسته. جان سیفتون وای چې د افغانستان نیمه وګړي له زده کړو کار محروم کړل شوی دي. تاسو برخه د مدافي وکیل ویلی چې په محدوده خپلواکۍ کې ژوند او عدالت ته نه لاسرسی هغه څه دي چې اوس مال ورسره افغانان مخ دي. پر بشره قونو د څار ډلې تیره ورځ یوه اعلامیه خبره کړې وه چې په هغه اعلامیه کې د جان سیفتون له خولې لیکلي طالب چارواکي چې څه وایي هماغه ته د قانون په سترګه کتل کېږي. سیفتون ویلي افغانستان کې بشره قونو له دومره ګواښ سره مخ دي چې تصور یې نشي کېدی. اخوا د اسلامي مراتبن ذبیح الله مجاهد پر کراته ویلي چې د ټولو افغانانو بشري حقونه خوندي دي. امریکا په 13 شل کلنه جګړه کې 5000 ملکیان وشلې دي. د چین بهرنیو چارو وزارت وایي چې د امریکا د شتون پر مهال لا د دوی تر مشرۍ لاندې په افغانستان کې شاوخوا 5000 غیر نظامي وژل شوي دي. د چین بهرنیو چارو وزارت په ټویټ کې د امریکایي ځواکونو د وتلو د یوې کلنۍ په کلیزه کې کړې ده. هغه په واشنګټن کې د روسیې سفارت هم په دغه مناسبت خبرې شوې لمه کې لیکلي چې د افغانستان جګړه د امریکا په ماتې پای ته رسېدلې. په دغه پیغام کې راغلي چې دغې جګړې د افغانستان او افغانانو لپاره له ناهیلۍ او بدمرغۍ نور هیڅ نه دي پریښي. امر بالمعروف وزارت هغه کارکوونکي منفه کړي چې هم خلکو سره یې ناسم چلند کړی و. د امر بالمعروف او شکایتونو اورېدو وزارت تېره ورځ په کندهار کې له خلکو سره د ناسم چلند له امله ګوښه کړې دي. دغه وزارت وایي دا کار یې له اصولو خلاف کړی ځکه منفک شوي دي. دغه کارکوونکي داسې مهال لرې کوي چې د یاد وزارت له ځینو کارکوونکو شکایتونه موجود دي چې له خلکو سره مناسب چلند نه کوي. د اسلامي امارات له وخت رسیدو وروسته 300000 افغانان ترکیې ته تللي دي. ګارډین ورځپاڼې راپور ورکړی چې دغه افغانان له قانوني او قاچاقي لارو ترکیې ته ورغلي دي. ګارډین ورځپاڼې وروسته له هغې دا راپور خپور کړی چې ترکیه کې د کډوالو ملاتړ کوونکي ادارې معلومات ورکړي چې یوازې په تېرو شپږو میاشتو کې 30000 افغانان په غیر قانوني توګه هلته تللي دي. د ترکیې وات وایي دغه کډوالې په چارتر الوتکو کې بېرته افغانستان ته راوستولي دي. د ننګرهار لرو پروتو سیمو کې ماشومانو ته آنلاین زده کړې پیلېږي. د ننګرهار مرستیال والي مولوي محمد رباني ناسی سره په لیدنه کې د امریکا د تعلیمي پراختیا رئیس ران ماکامن ویلي چې په پلان کې لري د دې ولایت په هغو لرو پروتو سیمو کې له ماشومانو ښوونځي چې لرې دي او یوې کورنۍ له خوا زده کړو ته نه پرېښودل کېږي. د لپټاپ کمپیوټرونو او نورو اړینو وسایلو په ویشلو سره ورته آنلاین زده کړې پیل کړې. نوموړی ویل په لومړي سر کې به 15 او 1.5 کال وروسته به لاس زره کسانو ته په آنلاین ډول د زده کړو زمینه برابره کړي. د ولایت مرستیال مولوي محمد رباني ناسی د امریکا د تعلیمي پراختیا ادارې له مشر مننه وکړه چې لا هم افغانانو سره مرسته او همکاري کوي. د سترې محکمې رئیس شیخ عبدالحکیم حقانی سبنګان کې له قومي مشرانو سره کتلي دي. شیخ عبدالحکیم حقانی په دغه سفر کې له علماو قومي مشرانو او ولایتي چارواکو سره په لیدنه کې له هغوی سره ژمنه کړې چې اسلامي امارات به یې ټولو ستونزو ته رسیدګي وکړي. حقانی ویل سمنګان ولایت ته د سفر موخه همدا وه چې له خلکو سره له نږدې وګوري او ستونزې واوري. هغه ویل اوس یې وخت رارسېدلی چې ټولې ستونزې په ګډه حل کړو او مناسبې حل لارې ورته پیدا کړو. اخوا د ولایت اوسېدونکو او مشرانو سمنګان کې د سترو ستونزو په تړاو هم خبرې وکړې او د هغه د سفر په تړاو یې خوښي وښوده.
د اسلامي امارات وایند د امریکا سفارت له پخواني استاذ سره وکتل. زبیح الله مجاهد د حکومت د رسنیو په مرکز کې له ران ماکان سره وکتل او د روان وضعیت په تړه پر مهمو موضوعاتو بحث وکړ. په دغه ناسته کې د ایم ډي سي ماین پاکۍ مشر شاه حکیمي او یو شپې نورو افغان مشرانو هم ګډون درلود. د امریکا دغه استازي د افغانستان د روان وضعیت په اړه ویل په لویدیځو رسنیو کې د افغانستان په اړه ډېر منفي تبلیغات کېږي او د دې ځای حالات ډېر بد ښودل کېږي، خو دلته هر څه په خپل حال دي. ران ماکان د ننګرهار په ګډون یو شمېر ولایتونو تام سفر کړی چې د طالبي او بشري وضعیت په اړه څېړنه وکړي. فاریاب کې تېره شپه نامعلومو وسله والو یو کس وژلی دی. ځایي سرچینې وایي یاد کس په شیرین تګاب ولسوالۍ کې د دوه موټر سایکل سپارو له لورې وژل شوی او قاتلین په تیښته بریالي شوي دي. وژل شوی کس جلیل نومیږي، د یو حس سره یې تړاو درلود. جلیل ته نږدې کسان وایي چې هغه چا سره دښمني نه درلوده. اسلامي امارات متوازن بهرنی سیاست لري او ګڼو هیوادونو سره یې اړیکې رغولې دي. د بهرنیو چارو وزارت مسؤلینو ویلي تېر کال یې څه باندې یو میلیارد ډالر عواید درلودل او په افغانستان کې د ټولو سفارتونو او نړیوالو بنسټونو امنیت تامین کړی دی. بهرنی چارو وزارت وایي چې کابل کې یو ویشت سیاسي او قونسلي استازولۍ فعالې دي او نږدې وختونو کې به دغه شمېر لوړ شي. امیر خان متقی وایي نړیوال افغانستان کې ټول شموله حکومت تعریف له دوی سره نه شریکوي، خو بار بار دا بهانه کوي چې اسلامي امارت باید افغانستان کې ټول شموله حکومت ته کار وکړي. یک تعریف همه شمول مثل کې 20 سال گذشته تعریف تروریزم نشده بود، علی هم تعریف همه شمول نشده. ما در ناروی به کشورهای جهان گفتیم که شما که یک حکومت همه شمول می خواهی برای کرم بری ما خو یک نمونه، یک الگو، یک چیز خوب ما پیش کو که همیتر حکومت می خواهیم. بهرنیو چارو وزارت تیر یو کال فعالیتونه چې تر ډیره په اداري او قونسلي را سره وړونو را څرخېده د رسنیو مرکز کې له ملت سره شریک کړل. سرپرست وزیر امریکا ملامت کړه چې دوی تړون نقص کوي او په خپلو ژمنو عمل نه کوي. د توافقنامې د وحه به صراحت آمده که بعد از ایالات متحده امریکا هیچ نوع مداخله در امور افغانستان نمی کنه، ولی فعلا که اونها در فضای افغانستان پروازها داره، ای خلاف قوانین بین المللی و هم خلاف توافقنامه دوحه است. دا متقی په خبره د امارت د واکمنۍ له پیله گاونډي او نورو هیوادونو سره د اړیکو همکاري او ساتلو لپاره کار کړی چې پایله کې دا مهال کابل کې یوې سیاسي استازولۍ سفارتونه او نړیوال دفترونه فعال دي او دغه راز له هیواده بهر د یاد وزارت په اډانه کې 15 قونسلي ادارې کار کوي. سرپرست وزیر وویل په افغانستان کې د ټولو سیاسي او نورو نړیوالو دفترونو امنیت ساتلو ته ژمن دي. د افغانستان امنیتي ارګانونه دې موضوع ته جدي متوجه دي او ټولو سفارتو ته او د سفارتونو مربوطه هیوادو ته ډاډ ورکوو چې د دې د سفارتونو او د دې د ډیپلوماټانو په کلک امنیت نیول کیږي. د بهرنیو چارو وزارت د مسؤلینو په وینا چې د هیواد اقتصادي سیاست هر اړخیز دی او له هر هیواد سره د ملي ګټو په پام کې نیولو سره ښې اقتصادي اړیکې غواړي. با سرمایه گذارهای خارجي و افغان دیاسپورا که افغانهای ما که در خارج موجود هستند، ما تمام فرصتهایی را که در بخش زراعت، در بخش معادن، در بخش ترانزیت که سرک و خط آهن است، در بخش انرژی که فوق العاده اولویت امارات اسلامی افغانستان است، برای زونا فرصتها را مهیا می سازیم. بهرنیو چارو وزارت وایي خاوره به د هیچ چا پر ضد ونه کارول شي او نور هیوادونه دي هم د افغانستان پر ضد ډلو ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان حاکمیت وننګوي. امیر خان متقی په ایران او افغانستان کې د افغان کډوالو د ستونزو او ربړونو د بندېدو ترڅنګ وایي چې څه باندې 1500 تحصیلي بورسونه یې له مختلفو هیوادونو ترلاسه کړي. ملګرو ملتونو افغانستان کې د بهرنیو سفارتونو ملاتړو په خوندیتوب ټینګار کړی دی. امنیت شورا په ویلمه کې د روسیې سفارت دروازه کې وروستی برید غندلی دی. بهرنیو چارو وزارت وایي په تېر کال کې هیڅ سفارت او ډیپلوماټ په نښه شوی نه دی او روسیې سفارت ډیپلوماټان په تصادفي توګه وژل شوي دي. امیر خان متقی ټولو نړیوالو ته ډاډ ورکړی چې افغانستان کې به دوی خوندي وي او امنیت به لا ډاډمن کړي. کارپوهان وروستیو پیښو ته په کتو طالبان ملامتوي چې د امنیت په ټینګښت کې پاتې راغلی دي. کابل کې د روسیې سفارت دروازه کې ځانمرګی برید چې د یو شمېر افغانانو په ګډون پکې دوه روسي ډیپلوماټان ووژل شول
ملګری ملتونه په افغانستان کې د بهرنیو ډیپلوماټانو امنیت ته اندېښمن کړي دي. ملګری ملتونه د ابریت غندلې په ښکېلو اړخونو غږ کړی چې د بهرنیو سفارتونو او ډیپلوماټانو امنیت باید خوندي وي او د ورته بریدونو د مخنیوي او درېدو غوښتنه کړې ده. د امنیت شورا پر ټولو اړوندو خواوو غږ کوي چې د ډیپلوماټیکو ادارو، کنسلګریو او د ملګرو ملتونو غړو هیوادونو د پرسونل امنیت ټینګ او د خوندیتوب درناوی وکړي. دا مهال کابل کې د یو شته هیوادونو سیاسي استازولۍ او د نړیوالو سازمانونو دفترونه فعال دي. نړیوالې ټولنې ډېر شمېر هیوادونو کابل کې د روسي سفارت دروازه کې برید تجدیدي غبرګون ښودلی دی، سره له دې چې طالبانو له تیرو دوه ورځو راپه دې خوا د برید په تړاو پلټنې پیل کړي، خو کارپوهان وروستۍ بریدونو ته په کتو طالبان د امنیت په ټینګښت کې پاتې ګڼي. د دوی په وینا د سفارتونو امنیت ته باید جدي پام وشي چې دا د نړیوالو افغان حکومت ترمنځ یو باور دی. او طالبانو هم په دې باره کې ښه نورو هیوادونو سره په خپلو اقداماتو کې نه دي موافق شوي چې هغوی قانع کړي چې دلته خپل سفارتونه پرانیزي، دلته امنیت شته، دلته خلق با د دوی حمایت کوي او حکومت د طالبانو حاکمیت په اوضاع باندې مسلط دی. دا خیلی چې دا نه دی، دا امنیت هغه څه چې طالبان وایي موجود نه دی. د بهرنی چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی چې دلته د تیر یو کال لاسته راوړنو په تړاو خبریالانو ته خبرې کولې، باور وښود چې یو کال موده کې کوم سفارت او ډیپلوماټ نه دی په نښه شوی او په خبرې د روسي سفارت د ډیپلوماټانو وژل یو تصادف و. امیر خان متقی نړیوالو ډیپلوماټانو ته د امنیت ټینګښت ډاډ ورکړی. دا پیښه هم د سفارت نه دی باندې، بلکې د سفارت او د پیښې تر مابین سړک تیر شوی ده، نو ښه په فاصله کې شوی ده. داسې تصادفاً په دې وخت کې هلته د سفارت مامورین هم وروتلي وو، دا بیا بېله خبره ده. خو به هر حال په آینده کې به له دې نه هم زیاته توجه کیږي. د افغانستان امنیتي ارګانونه دې موضوع ته جدي متوجه دي او ټولو سفارتو ته او د سفارتونو مربوطه هیوادو ته ډاډ ورکوو چې د دې د سفارتونو او د دې د ډیپلوماټانو به کلک امنیت نیول کیږي او ان شاء الله بیا به داسې پیښې نه تکرارېږي. کارپوهان وایي په دې برید سره به د مسکو او کابل ترمنځ اړیکې خرابې نه شي او په دې روسیه هم پوهیږي. د اوس لپاره روسیه او اسلامي امارت پلټنې پیل کړي او په دې تړاو په راتلونکي کې څرګند شي چې د برید تر شا د کوم هیواد لاس و. د بشر حقونو څار سازمان نیوکه کړې چې امریکا د ښځو حقونو برخه کې له افغان ښځو سره کړې ژمنې نه دي عملي کړې. د یا سازمان د ښځو د برخې مسؤله وایي چې امریکا په تېر یو کال کې په هغو ژمنو نه دی پاتې شوی چې د افغان میرمنو سره یې کړې وي. حیدر بار د امریکا د ستراتیژیکو ډیپلوماټیکې او عملیاتي پریکړو د ارزولو په موخه جوړ شوی کمیسیون هم نیوکه کړې چې زیات غړي یې نارینه دي او هیڅ افغان ښځو ته پکې د ګډون حق نه دی ورکړ شوی. بشر حقونو څار نړیوال سازمان په تازه خبر کړي راپور کې ویلي دي چې امریکا له افغان میرمنو سره په کړو ژمنو عمل نه دی کړی. د یت سازمان د ښځې برخې مسؤل وایي امریکا له افغان ښځو سره ژمنې کړې وي چې حقونه به یې خوندي وي او نه به یې هیروي، خو د یو کال تیریدو وروسته لا هم افغان میرمنې له خپلو حقونو محرومې دي او دغه وضعیت راتلونکي ته اندېښمن کړي دي. امریکایی مشرانو تل په دې ټینګار کړی و چې د افغان ښځو او نجونو د حقونو دفاع کوي او هغوی به هیڅکله هم یوازې نه پرېږدي، خو افغان ښځې او نجونې چې ورته د ښې راتلونکې هیلې ورکړل شوې وې د طالبانو له څه باندې یوې کلنې واکمنۍ سره هغه ټولې مړاوې شوې دي. حیدربار په هغه سازمان نیوکه کړې چې په افغانستان کې د امریکا د ستراتیژیکو ډیپلوماټیکي او عملیاتي پریکړو د ارزولو په موخه جوړ شوی دی. هغې نیوکه کړې چې د یاد سازمان څوارلس تنه غړو څخه چې یوازې دوه تنه ښځې دي هیڅ افغان ته پکې د ګډون حق نه دی ورکړل شوی. امریکا سنا جرګې د تیر کال په ډسمبر میاشت کې د افغان ښځو لپاره یو کمیسیون جوړ کړ تر څو د افغانستان په اړه د امریکا پریکړې وستړي، چې دا کمیسیون باید د امریکا هغه ژمنه عملي کړي چې د افغان ښځو حقونو برخه کې یې کړې وه. افغانستان کې د ښځو او نجونو اوسني ژوند ته په کتو د امریکا دا ژمنه نه ده عملي شوې. موږ په دې باور یو چې دا کمیسیون کارنده نه دی او اړتیا ده تر څو په دغو کمیسیون کې افغان میرمنې ځای پر ځای شي تر څو افغانستان کې د ښځو حقونو ته سمه رسیدنه وکړي. افغان ښځینه فعالانې وایي د کار او زده کړې حق د ټولو افغان میرمنو هیلې دي او اسلامي امارت باید دغه تمو او هیلو ته ژمن پاتې شي.
افغان میرمن خپل حق د اسلام په چوکات کې غواړي، غواړي چې د افغانستان په جوړښت کې برخه ووسیږي، کار وکړي، تعلیم وکړي، داسې ماشومان د هغې ټولنې ته وروزي تر څو هغوی وشي کړی د افغانستان ملي ګټې خوندي وساتي. هغه میرمنې چې واقعیت شکنجه کیږي، د هغوی سره بدرفتاري کیږي، د هغې ناطرفداري وشي او د هغې حق ورته ورکړل شي. د بشر حقونو څار نړیوال سازمان د جوړ شوي کمیسون غوښتي دي چې په افغانستان کې د امریکا مسؤلیتونه او ژمنې وڅېړي او په دې کار سره خپل مسؤلیت ډاډمن کړي. کابل کې په نشه‌یي توکو د روږدو کسانو شمېر ورځ تر بلې په زیاتېدو دی. په نشه‌یي توکو روږدي کسان وایي بېکاري، اقتصادي مشکلات او د دولت نه پاملرنه هغه لاملونه دي چې ورځ تر بلې دا شمېر زیاتېږي. روغتیا وزارت بیا وایي تېر یو کال کې د هېواد په کچه 15,000 په نشه‌یي توکو راټول کړي دي او تداوي روانه ده. دغه وزارت د معلوماتو له مخې تېرې په میاشت کې یوازې له کابل څخه 2,000 کسان راټول کړي دي او اوسمهال تر درملنې لاندې دي. هیواد کې اوږدې جګړې، کډوالۍ، خراب اقتصادي وضعیت، بیکاری او د نشئی توکو کښت هغه لاملونه دي چې ورځ تر بلې په نشئی توکو د روږدو کسانو په شمېر کې زیاتوالی راځي. پلازمینه کابل د هیواد له لویو ښارونو هغه یو دی چې پر واټونو او سړکونو یې لسګونه په نشه روږدي کسان لیدل کیږي. د سړک پر سر دې ناستو کې سپینګیري، ځوانان او ان کم عمره کسان هم لیدل کیږي. ډیری وایي د بیکاری لامل و چې په نشه روږدي شول. زما نوم مسافر دی، تقریبا 15 کاله کیږي موټر شوی. بیکاری مې تیر کړی دی په بیروزګاری او د بیروزګاری د لاسه موټر شوی یو مېم. اندې عمل بندې انډیوالانو د لاسه یو جیته او بل جیته شپې لاړ سه، ودونو ته لاړ سه، یو جیته لاړ سه، بل جیته لاړ سه. پوهې سې ځواني انډیوال سر سه، انډیوال ښه انډیوال دی، ښه عمل به کوي سې، بد انډیوال دی، بد عمل، همغه لاره باندې به ور سره ځي. په نشه روږدو کسانو ته نشئی توکي له کومه راځي او چیرته یې ترلاسه کوي؟ هغه پوښتنه ده چې خپل معتادین یې راته ځوابوي. دا دلته کسان راته راځي، کسان یې راته راوړي، دا همدلته ورځ کې هم راځي، پټ پټ په دغه ټیم کې هم راځي. بس خپل هغه خپل پردې سره خپل کار کوي او بس ځي. دا ټول همدا ټول تپای خرڅوي، ټول سړک په سر ورو ورو ښکاره ښکاره درکوي. په دې چې مخنیوی وشي چې یو شی پیدا نه شي نو خلک به د کومه کې څه شی وهي. دوی غوښتنه لري چې اسلامي امارات دی ورته د درملنې په برخه کې سهولتونه رامنځته کړي تر څو له دې ناروغۍ وژغورل شي. د دې نه اوس موږ دا غواړو چې د دولت موږ سره همکاري وکړي، موږ ته شفاخانې جوړې کړي، خوخانې جوړې کړي، موږ ته یو خفګاه جوړه کړي، یو ځای مو معلوم کړي، یو کاروبار، یو بزنس موږ ته معلوم کړي، چې یو د چپلکو کارخانه جوړه کړي. مثال که پوډر کې 100 روپۍ معاش درکوم، که پوډر پرېږدې 10,000 دې معاش دي، هر پوډری کې چې پرېږدي. عامې روغتیا وزارت بیا وایي تیر کال د ټول هیواد په کچه 25,000 معتادین راټول کړي چې اوسمهال له درملنې لاندې او کشمیري کورونو ته ستانه شوي دي. په کابل کې او د هیواد په نورو ولایتو کې تقریبا له 25,000 زیات معتادین را جمع شوي دي او هغوی ته درملنه شوې ده او د هغې تر څنګ ځینې رخصت شوي او ځینې لا هم په روغتونونو کې دي. موږ یوازې په 13 میاشت په کابل کې له 2,000 زیات معتادین راټول کړي دي او د عامې روغتیا وزارت تر چتر لاندې د هغوی تداوي روانه ده. د عامې روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې هڅه کوي د هیواد په کچه په نشه‌یي توکو د روږدو کسانو لپاره لوی روغتیایي کمپلیکس جوړ کړي تر څو پکې د بې سرپرستو کسانو دایمي درملنه هم ترسره کړي. وسم زو د سکابلاري د سیاسي چارشنو کې خغلې غفور معروف ویل موږ سره د سکابلاري وصل شوې ده یو دلته په افغانستان کې به د سفارتونو پر خوندیتوب سره بحث لرو. سلامونه ویل، څه وخت بخیر. سلامونه تاسو ته، د تلویزیون درنو کارکونکو ته او د افغانستان مظلوم بې وسه او بیچاره ملت. علیکم سلام. سلامونه مینا او جناوي. علیکم سلام ویل، په افغانستان کې د سفارتونو امنیت څومره ډاډ مند دی؟ اواز دلک بل بیا څه پوښتنه ده چې په افغانستان کې د سفارتونو د ډاډ او د ترڅنګ د امنیت ډاډ څومره کېدلی شي؟ څومره په افغانستان کې سفارتونه په امن کې دي؟ د افغانستان مسله یوازې نه ده، دا یو جهانی مسله ده، د ډیپلوماټانو امنیت چې هغه د انټرنیشنل ډیپلوماسي یا انټرنیشنل ریلیشن او سیکیورټی چې دا غتر انوان لاندې بیا انټرنیشنل یا د ډیپلوماټانو امنیت ده. دا
نړیوال سطح باندې منل سوای دا خو کله کله په دې کې یا هم هغه هیوادونه چې زورمندی ځواکمندی نړیوال قوانین په نظر کې نه نیسي. خو خاصه توګه په افغانستان کې تر اوسه پورې اسلامي امارت په رسمیت نه ده پیژندل سوی، نو کله چې په رسمیت نه پیژندل سوی هغه نړیوال پروتوکولونو ته یا نړیوال قوانینو ته اسلامی امارت که ژمن نم وي د هغوی ګناه ځکه نشته چې تر اوسه په نړیواله کچه په رسمیت نه دي پیژندل سوي. خو د تعاملاتو په حساب که چیرته سفارتونه په افغانستان کې خلاصیږي، نه یوازې د نړیوال ډیپلوماسي قوانینو او امنیت له مخې امارت دا وظیفه لري او دا مسؤلیت لري چې د ډیپلوماتانو نه یوازې د ډیپلوماتانو بلکې د بهرنیو اتباعو امنیت هم باید وساتي، او په اخلاقي لحاظ او په پښتني دود او دستور افغاني کلچر کې هم کله چې میلمه په یو مملکت کې راځي دغه امنیت نیول دغه مملکت وظیفه ده، اخلاقي فرهنګي او انساني وظیفه ده. خو دا یوازې د امنیت مسله نه ده، کله چې نړیوال قوانینو ته سړی نظر واچوي نو په نړیوال قوانینو کې امنیت یوازې شخصي امنیت نه ده، هغه کې اووه نور شیان هم شامل دي چې زه دغه نه تیریږم. منتها دونه وایم چې کله چې تعاملات صورت نیسي او سفارتونه خلاصیږي دلته د اسلامي امارت وظیفه او مسؤلیت دا ده چې د هغوی امنیت وساتي. هو د امنیت ساتل یوازې په کلاشینکوف او په ټوپک باندې نه کیږي، نن نړۍ ډېر پرمختللې ده او په نړۍ کې تخنیک ډېر ستر رول لوبوي، نو د دې دپاره چې د ډیپلوماتانو سیکیورټي امنیت ونیول سي نو هغه ته مشخص تدابیر په کار دي. دغه جملې نه د بمونو د مخنیوي دپاره انټي بام سنسر هغه باید دوی ولري، او کله چې دوی نه لري یا اقتصاد تقاضا نه کوي نو دغه ممالکو څخه چې هلته سفارتونه خلاصي د هغوی په همکارۍ باندې کولی شي چې دغه انټي بام سنسر دا د سفارتونو خواوشا کې دی ولري چې که څوک د په شخصي جامه کې په ډیپلوماتیکه جامه کې پاره جامه کې چې راځي یا موټر سره راځي هغه باید وپېژندل شي چې د دغه سړي سره یا دغه موټر سره یا په اطراف کې چې څوک گشت و گذار کوي باید دغه سنسر په واسطه کشي. دغه لومړۍ پیښه ده چې دلته په افغانستان کې د سفارتونو د امنیت په برخه کې اندېښنې پیدا کړې دي. یو کال په تېرېدو سره دلته سفارتونه خوندي پاتې شوي ول او زه کوم پیښه نه ده ترسره شوې. کومه وروستۍ پیښه چې د روسیې پر سفارت باندې ترسره شوې ده دغه باور یې څومره زیانمن کړی دی، او اوس یو ډول دغه سفارتونه چې دلته په افغانستان کې قونسلي چارې مخ ته یو خپل سفارتونه موجود دي یو ډول له اندېښنو سره مخامخ شوي دي. دا یوازې په افغانستان کې نه ده، په ډېر نورو هیوادونو کې حتی په پرمختللي هیوادونو کې په سفارتونو او ډیپلوماتانو باندې عملي سوي دي. خو افغانستان ته ځکه ګوته ډېر زر نیول کېږي چې هلته اسلامي امارت ځای په ځای سوی ده، او د اسلامي امارت هغه کړنې چې د نړیوالو په اند د هغوی سره سازش نشي کولی نو دوی ته ډېر زر لاس نیسي. خو دا په دې معنا نه ده چې هلته باید دا کارونه وسي، باید مخه ونیول سي، او دا په نورو هیوادونو باندې ډېر بد اثر غورځوي چې هغوی هم بیا ډارېږي چې خپل ډیپلوماتان یا کم کړي او یا یې بیخي د خاورې نه وباسي. ما مخکې چې عرض وکړ چې دا د پروتوکولونو په حساب د دوو مملکتونو ترمنځ کېدلی شي چې دغه سیکیورټي په مشترکه توګه ونیول سي، مخصوصا په هغه هیوادونو کې لکه افغانستان غوندې چې درې څلوېښت کاله په کې جګړه تېره سوې ده، او همدغه مملکتونه چې قدرتمند دي، تخنیک لري، وسایل لري، پیسې لري، هر شی لري او امکانات لري،
نو هغوی د باید د اسلامي امارت سره مرسته وکړي، مګر اسلامي امارت هم ناغیړي دې نه کوي او یوازې د ډیپلوماتانو نه بلکې د افغانستان په مجموع کې د یو اسلامي مملکت دپاره یا د یو اسلامي دولت دپاره یا غیر اسلامي دولت دپاره اساسي لومړنی بیړنی مسؤلیت نه یوازې د ډیپلوماتانو بلکې د عوامو نیول دي د امنیت. او امنیت یوازې دا نه ده چې جګړه دې نه یا څوک دې نه مري د ټوپک په واسطه یا د سلا په واسطه. امنیت دا ده چې خلک روحي امنیت ولري، خلک غذایی امنیت ولري، خلک سیاسي امنیت ولري، خلک اقتصادي امنیت ولري، خلک محیطي امنیت ولري، خلک صحي امنیت ولري. دغه ټول په مجموع کې د امارات مسؤلیت ده، مګر زه چې ګورم امارات په دغه کې ناغیړي کوي او ناغیړي په دې ده چې دوی تر اوسه ونه سو کولای چې د نړیوالو سره داسې تعامل وکړي او نړیوالو ته نږدې شي، حداقل د منطقې د مملکتونو سره او د منځني ختیځ یا منځني آسیا هیوادونو سره، د جنوب شرق آسیا هیوادونو سره دوی باید تعاملات ډیر نږدې کړي او اقتصاد ته وده ورکړي. په هر مملکت کې چې اقتصاد ضعیف وي په هغه کې امنیت ډیر زر د منځه تللی شي. او دا علمي او منطقي هم ځکه ده چې کله ولګي خلک غلا کوي، خلک شنونی کوي، خلک سلا تلاش کوي، خلک جګړه کوي، دا د اسلامي امارت پوره مسؤلیت ده چې دوی خپل ملا صاحبان دي، دوی زموږ مشران دي، موږ دوی ته درناوی لرو، مګر دغه هر کار مسلک غواړي دوی د مسلکي خلک په هر سکتور کې دغه استفاده وکړي، مشري د دوی، مګر دغه د کار نه، د انرژي نه، د پوه نه استفاده وکړي چې په افغانستان کې کله اقتصاد جوړ شو نو بیا خپل امنیت خود په خوده جوړیږي. مګر که اقتصاد خراب وي او د نړۍ سره په ټکر کې افغانستان واقعي د پالیسیګانې مثلا د ښځو حقوق، د ښځو تعلیم، د ښځو د کار مسله، د اقلیتونو د امنیت او اطمینان مسله، او په مجموع کې د ټول ملت اطمینان او په دولت باندې په اسلامي امارت باندې، دا ټول دغه کارونه دي چې ملا صاحبان باید وکړي. مګر متاسفانه چې ملا صاحبانو نه زه غوښتنه ملا صاحبان د غوږونه خلاص کړي خلکو ته، هغه خلکو ته چې د دوی دپاره اخلاص لري، د دوی ملاتړ دي، او هغه په دې خاطر چې دا وطن درې څلوېښت کاله په وینو لمبېدلی ده، په وینو کې ټوپ شوی ده، سوځېدلی ده، خلک ډېر زخمونه لیدلي، خلک زخمي دي، په مجموع کې ټول افغانستان زخمي ده. دوی د باید دغه خلکو په زخمونو باندې پټۍ کړي او خلک د غېږ کې ونیسي، خلکو ته د مینه ورکړي. نو د دې دپاره چې دا کارونه وشي اقتصاد ډېر مهم رول لري او دوی نسی کولای چې اقتصاد ورغی. اقتصاد لپاره اقتصادي پلانونه، ماستر پلانونه پکار دي، او هغه یوازې په داخلي نه بلکې په بهرنیو خلکو یا بهرنیو هیوادونو په مرسته باندې د یو تعامل په واسطه کېدلی شي چې مخکې لاړ شي. کله چې اقتصاد جوړ شو امنیت هم خپله جوړېدلی شي، ډیپلوماتان هم راتللی شي، افغانستان سره تعاملات هم زیاتېدلی شي، تجارت هم کېدلی شي، امپورټ او اکسپورټ یا صادرات او واردات هم کېدلی شي، دغه خپل امنیت منځته راوړي. او که داسې ګډوډي چې دا اوس د ملا صاحبان خبرو ته غوږ نه ږدي، مونږ څو ځله دوی ته وویلې چې ملا صاحبانو مونږ حکومت نه غواړو، زمونږ دغه ټیم چې ده دا ډېر په هر ساحه کې، په انجینري ساحه کې، په ډاکټري ساحه کې، په تعلیمي ساحه کې، په فرهنګي ساحه کې مونږ پوهان لرو او د مجبوریت نه راغلي دي غرب ته، په داخل کې لرو، دلته هم لرو، تاسو سره مرسته کوو چې دا ملت د دغه ناخوالو نه راووزي. او تاسو سره چې ملا صاحبان غوږونه کاڼه دي او نه اوري او ډېر مغرور شوي دي، نو زما خواهش، دوستانه خواهش د دوی نه دا ده، د یو افغان په صفت باندې، د یو انسان په صفت باندې، د یو مسلمان په صفت باندې، چې د هغه خلکو نه چې غواړي افغانستان بیا رغونه کې، د افغانستان په اقتصاد کې، د افغانستان په تعلیم کې، د افغانستان په امنیت کې، د افغانستان د پرمختګ کې، د افغانستان د رسمیت پیژندل، د دولت د رسمیت پیژندل لپاره
دوی سره مخلصانه کار کوي دوی ته بلنه ورکي زه چې ګورم اوس یوازې بلنه هغه چاته ورکوي چې لاسونه تر دې سره تر دې لري لاره نشو دلته پاس د سفارتونو د امنیت خوندیتوب مسله ده وړاندې تاسو مرته اشاره درلودله چې باید دوی ته ډاډه او اطمینان ورکړي شي څنګه ممکن ده سره چې اسلامي امارات خپل د بهرنیو چارو وزیر ویلي دي چې دلته په تېر یو کال کې نه کوم ډیپلوماټ ته کومه ساده موارده شوې ده په نقشه نه کوم سفارت په نقشه شوې ده اوس دغه اطمینان دغه قناعت څنګه ورکولی شو څنګه دغه هیوادونه یقیني کولی شي چې ګواکې په افغانستان کې دوی سیف دي او د دوی ژوند ته کوم خطر نه دی واقع بیبي تر څو پورې چې امارات خپله داخلي چارې سمې نه کړي امنیت به څنګه سم شي امنیت هغه وخت سمېږي چې خلک د دولت سره او دولت د خلکو سره یو شان رابطه ولري مینه ولري احترام ولري درناوی ولري اعتماد ولري تاسو وګورئ هلته تروریستي ډلې دي داعش هلته ده دا سلفیان دي هلته دي دا مقاومتیان هلته دي دوی ورځ په ورځ نورم ساحه په خلکو ته بندوي نو دا ډیپلوماتیک اړیکې او د ډیپلوماتیک سکیورټي مجرد نشي مطالعه کېدلی مجرد نشي کېدلی چې هغه سړی په هغه باندې بحث وکړي دا ټول په مجموع کې د افغانستان د سکیورټي او امنیت پورې اړه لري او ما عرض وکړ چې د افغانستان امنیت او سکیورټي پوهان غواړي زه خپل د سکیورټي ایکسپرت نه یم مګر زه په دې پوهېږم چې دغلته وسایل شته ده هغه وسایل چې د ډیپلوماتانو په خاصه توګه د ډیپلوماتانو او د سفارتونو امنیت ونیسي دا یو سیستم ده هغه سیستم طالب صاحبان نشي منلی ځکه هغوی غوږونه بندي نه اوري نه مشوره اخلي نه خبرې ته غوږ دي نه خپله پوهېږي و ملا صاحب خو تاسو مشران استئ اوس دغه کار چې که ادامه پیدا کړي که په یو دوه سفارتونو باندې نور هم دغسې عملي وسي خو ټول سفارتونه ځي وایي تاسو زموږ امنیت نه سئ نیولی ورځ په ورځ دوی ساحه تنګوي اوس بیا وایي چې احزاب د په افغانستان کې منحلي یعنې یو ډکتاتوري په افغانستان کې راشي دا یو بل ضربه ده چې خپل ځان ته هم وهي افغانستان ته هم وهي او نړۍ د دې شي سره مخالف ده چې ډکتاتورشپ چې ده هغوی نه غواړي نړۍ نه غواړي مونږ په دې نړۍ کې اوسېږو نو بناان دوی د باید لږ د تعقل نه لږ د منطق نه لږ د اسلام د اصولو نه د استفاده وکړي دوی خو ډېر پوهان دي په اسلام کې څوک یې ماسټر ده څوک یې ډاکټر ده څوک یې عالم ده چاته غار هم نږدي دوی که چېرته هغه خلک چې د سکیورټي یا د امنیت متخصصین دي هغوی سره د مشوره وکړي د هغوی نه د مشوره واخلي دلته وسایل شته سیستم شته تر څو سیستم جوړ نشي د امنیت دپاره په انفرادي شکل امنیت نه شي نیول کېدلی خو دوی په هغه سیستم باندې عقیده نه لري مونږ تر اوسه هېڅ سیستم نه لرو په ساحه کې چې دوی ته وایي ستاسو حکومت څه شی اسلامي ده وروره اسلام خو یو جامع کلمه ده یو جامع دین ده هغه په ټوله نړۍ کې اسلام شته مګر ستاسو مشخص دولت څه شی ده امنیت وګورئ اوس دا تشویش را پیدا شو دنیاوالو ته چې د روسیې غوندې یو مملکت سفارت په دغه وهل کېږي امنیت تهدیدېږي یا د لرې نه یا د نږدې نه نو دوی د باید سیستم جوړ کړي او متخصصین را پیدا کړي وسایل را پیدا کړي که چېرته وسایل نه لري ما خو عرض وکړ د هماغه مملکتونو سره دی چې دوی سفارتونه هلته خلاص کړي په ګډه په شریکه د امنیت ونیسي بله ویل صاحب دلته په روسي سفارت باندې برید ته تاسو اشاره درلودله دغه برید خپل د بهرنیو چارو وزیر ښاغلی امیر خان متقی یو تصادفي برید بللی دی ویلي چې لرې څخه دغه برید ترسره شوی ده ممکن د روسي سفارت نه وای په نښه شوی رښتیا هم دغه برید تصادفي کېدلی شي که نه دلته په افغانستان کې پردۍ جګړه روانه شوې ده او خپل اهداف دلته په افغانستان کې د بریدونو په لاړه کې غواړي چې ترلاسه یې کړي بیبي دا څنګه تصادف ده یا ورځ په هرات کې بم الوزی بل ورځ په کابل کې بم الوزی بل ورځ د سفارت سره نږدې بم الوزی دا څنګه تصادفات دي دا سوم زمونږ علما دي چې په شهادت رسیدي آیا طالبان په دې نه پیږي دا تصادف نه ده دلته منظم مبارزه د دوی په ضد باندې روانه ده یا منظم تخریب د دوی په ضد باندې روانه ده او دوی دغه زمينه نور پراخوي کچیرته دوی دغه امیر خان متقی ته زه ډېر درناوی لرم ډېر پوه سړی ده مګر دغه په مخ کې هم مشکلات تر کوم ځایه چې زه خبر یم همدغه خپله
امارات ورته پیدا کوي کنه میر خان متقی ډیر پوی سړی دا مسائل باندې آگاه ده خو مشکل دوی دا ده چې دوی ډیر مغرور شوی دي دوی فکر کوي چې دولت یې ونیو نو امنیت به راوړل شي رسمیت هم پیژندل شي ډوډۍ هم پیدا کولی شي تعلیم خلکو ته ورکولی شي دوام خلکو ته ورکولی شي تعلیم حال دا چې نشي کولی او د پخوانی حکومت نه هم ډیر ناخوالې دوی ته پاتې دي دا ډیر کلونه غواړي چې دا مسائل حل کړي زه دوی ته بیا وایم یو افغان په صفت یو خواخوږي په صفت دغه وطن د بچی په صفت چې د خدای دوی ته وګورئ او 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 د شهیدانو هغه هغه پاک وینې ته چې په دغه لاره کې توی شوي هغې ته وګورئ سم یو منظم سیستم جوړ کړئ په هره ساحه کې چې کله سیستم جوړ شي د هر شی جوړېږي دا تصادفات نه دي دا به ورځ په ورځ زیاتېږي که دوی منظم سیستم ونینیسي دا مسائل نور ورځ په ورځ لمنې پراخېږي او ما چې مخکې عرض وکړ چې دوی خپل هم زمینه برابروي ته ټول احزاب تړي ته دکتاتورشپ شروع کوې دلته درې څلوېښت کاله جګړه شوې ده خلک هغه افغانان نه دي چې پخوا به یو سپایي یا یو عسکر به یو قریې ته لاړه قریه به یې وساتله اوس خلک بیداره دي خلک نه د مرګ ډارېږي نه د درده ډارېږي نه د بمه ډارېږي نه د تیارې نه ډارېږي فقط زما بیا وړاندیز دوی ته دا ده چې دوی د غوږونه خلاص کړي اغه خلک چې کولای شي په افغانستان کې امنیت راولي په امنیتي سکتور کې په دغه مسله کې مخصوص تخصص لري دلته نړیوال دغه دي نړیوال سکیورټي سیستمونه دي چې هغه دغه وظیفه کولای شي په غاړه واخلي د امارات مشري لاندې مګر په تاسف سره چې دوی هیڅ شی نه کوي فقط ما خپل ارشه چې کوي اما زه دوی ته وایم تاسو مولا صاحبانه سي تاسو په تب باندې څه پیږي مولا په تب څه پیږي مولا خو د دین عالم د زمون روحیات زمون دین زمون مذهب باید مونږ ته وخی سم لار وخی خلک د بدو نه منی کی خو لار ته تشویق کی مګر په ډاکټری خو نه پیږي د زم مثال تاسو ته وایم کچې ته رئیس جمهور چې رئیس جمهور وي هغه سیاستمداري په تب نه پیږي د عملیات خانه کې چې په شفاخانه کې لاړ شي پنس او چاقو په لاس کې ورته او چې یو مریض خو نشي کولای سید چې رئیس جمهور به سیاست مدار به پو به نو هغه خو عملیات اجرا کی عملیات هغه سره وژني نو هر مسلې د پاره یو مسلک په کار ده اوس ملاصف هم دا کار نشي کولای چې امنیت سید جګړه کولای شي جنگ کولای شي هغه ده مګر د امنیت مسله چې ده دا مون په دغه سی او شرایطو کې قرار لري اوس ورسته کې بیا څه څه کول په کار دي اسلامي امارات ترڅنګ دلته سور په لاس باندې کار روان شوی دی ترسو د افغانستان او روسیې د اړیکو په منځ کې خنډ واقع کړي دا خو واضح خبره ده واضح خبره ده چې دغه ترورونه چې کیږي دغه انفلاقونه چې کیږي دغه عملی چې کیږي دا په دې خاطر کی چې امارات مختوره کی امارات بدنام کی طالبان بدنام کی غازیان بدنام کی او وای چې دوی نه د امنیت ساتلو جوګدي او اهلیت لري نه د حکومتداري او الته نړیوال هم تاسو ته معلوم ده چې ډېر نړیوال د افغانستان اسلامي امارات سره مخالفت لري او هغه دلیل دا ده چې دوی ډېر تندروي کوي اوس وګورئ دوه پنځوس مملکتونه موږ په نړۍ کلرو دغه سي اسلامي توندوي پيو مملکت کې منسته او بیا دوی چې د اسلامي دغه وای د نړۍ د پاره باز طالب صاحبان راځي نړیوال اسلام راپورته کوي و وروره و طالب جان و غازي قربان دسم مانا ډېر زه ته مانا نه ژوند سي دوه مملکتونه تاسو پر رسمیت نه پیژندلې bale تاسو نه مانا نه یو جهان ودان. خیر سمانه نخوا وقت لری د سیاسی چارشن که خغر غفور معروف یا لو چی مونگه سر بس بسم دماغ تر دیم روست خبرونو دبا خراغلاز ده خبرونو دبام تا کندار که ده خوانی سکال پیل پرمحال ده اینجونو پرمخت ده خونزوی تبرانی سلو گفتن آشد ده خونزوی و خزین زکون که و خون که وی چه دولت ده نور ده خزین زکون که ده پورده طولگه و زکر نزندوی ده کندار ولایتی مسئولین بیاوی ده دین زکر ترچنگ اصری زکر دوی تا مهمی دی او کچی رو ده اینجونو پرمخت لش بگم ده پورده طولگه و درسون پیل چی ندور تا چم توالی لری د
د چهارشنبه په ورځ د کندهار په زرغونه انالی لیسه کې نوی شوونیز کال د زنګ په وهلو پیل سو. د شوونیز کال د پیل په مراسمو کې زده کوونکو، ښوونکو او ولایتي مسؤلینو ګډون کړی و. دغو مراسمو ته د ښوونځیو ښځینه ښوونکو او زده کوونکو په خپلو خبرو کې له چارواکو څخه وغوښتل چې د نجونو پر وړاندې ښوونځي خلاص او رامنځته سوی محدودیت نور لرې کړي. ډېر خوشحاله چې بیا هم د دغه اول څخه تر دا شپږم سیم ته دا ښوونځي پرانیستل سولې. نو موږ د اسلامي امارت څخه دغه غوښتنې کوو چې تر دولسمه پورې دغه ښوونځي پرانیزي، زموږ ګرانې خوندې نورې مو خپل تحصیل پر مخ بوزي او دی خپل وطن ته ټولین بچان ته خدمت وکړي، ټولنه مو پر مخ لاړ سي. زه ما ته خوشحال چې د مشران فقط د نور نجونو مکتبونه خلاص کړي او دې خپل ارمانونه پوره کړي، چې خپل ارمانونه د دو نجونو پوره سي، چې مکتب خلاص کړي، خپل پایندې کې وشي سي. زما ارمان دغه دی. د کندهار ولایتي مسولین وایي عصري او دیني زده کړې د ټولنې مهمه اړتیا ده او که چیرې په کندهار کې د نجونو پر مخ ښوونځي پرانیستل کیږي نو دوی یې د درسي بهیر د مدیریت لپاره بشپړ چمتووالی لري. کچیری بلفرز د افغانستان اسلامی امارات د مشرتابه محترم مقام د خوا څخه بلفرز اجازه وسی او هدایت وسی چې د لوړو سنفو د ښځو مکاتب دی آزاد سي، هم پوره چمتووالی ورته سته ان شاء الله تعالی. که د امنیت په لحاظ وي او که نور تعلیمي بهیر وي، ان شاء الله هغه ته آمادګي د معرف ریاست لري. د کندهار د پوهنې ریاست د معلوماتو له مخې د دغه ولایت په مرکز او ولسوالیو کې له شپږ سوه څخه زیات ښوونځي د زده کوونکو پر مخ پرانیستي دي او د دغه بهیر پر وړاندې کوم خنډ شتون نه لري. مسؤلینو ویلي د نوي تعلیمي کال لپاره یې 20,500 نوي زده کوونکي ښوونځیو کې شامل کړي، چې 60% یې هلکان او پاتې نورې نجونې دي. قدرت الله رضوان، شمشاد نیوز، کندهار. دلته په افغانستان کې د ښوونځیو د پرانیستلو تر څنګ یو بله مسله چې د بس وړ کېدلی شي او نقد پر کېدلی شي، هغه د ښځو حقونو ورکړه ده چې تازه غلی دربار هم په دغه برخه کې پر امریکا باندې وکړه کړي چې ګواکې په افغانستان کې کومې ژمنې چې د ښځو د حقونو په برخه کې شوي دي هغه ورته نه دي رسېدلي. دا چې کومه حقونه کېدلی شي امریکا څومره په خپلو ژمنو ولاړ پاتې شوی دی، پر همدې موضوع سره د سکابلرې د ښځو چارو فعاله له غلې زرغونولي سره بحث لرو. سلامونه غلې ولي، وخت په خیر. سلام به شما و سلام به هموطنان ګرامي. علیکم السلام. اغلی ولی، دلته په افغانستان کې د امریکا له لوري د ښځو د حقونو په برخه کې چې کومې ژمنې شوي، پر دغو ژمنو څومره عمل شوی دی؟ خب ما باید یک قدم به عقب برگردیم و دستاوردهای طالبا را در داخل افغانستان باید مورد بررسی قرار بدیم که متاسفانه طالبا باه آمدنشان در داخل افغانستان و گرفتن قدرت سیاسی تا به حال نتونستن که تخطی هایی که از حقوق بشر در داخل افغانستان صورت میگیره، تامین حقوق زن و تعدید توهین مردم، چنین مسائل که واقعا چالش برانگیز و خود مردم افغانستان است لو شفیکن قوانین حقوق بشر در افغانستان تطبیق کنند. طبیعی است زمانی که چنین تخطی ها در داخل افغانستان از جانب حکومت سرپرست طالبا صورت گرفت، بسته شدن مکاتب، محدودیت ها در مقابل زنان و همچنان مشکلات مردم افغانستان که روز به روز فقر تنگستی دست و گریبان هستند، چنین مسائل تخطی های سریع از حقوق بشر در داخل افغانستان، گرفتاری های و زندانی کردن مردم بیشتر که به خصوص منصوبین قوای مسلح، کارمندان ادارات گذشته، اینا هم توی جامعه قرار گرفت. امریکا هم که تخطی های خودش داشت و ایره اقرار کرد که مطابق به قوانین منشور ملل متحد و وعده هایی که داده بود در داخل افغانستان نتانست دستاورد کلان داشته باشه، افغانستان ترک کرد و حتی به یاد به باد فراموشی سپرد و افغانستان یا امریکا چی کرده داخل افغانستان، جامعه جهانی چی کرده داخل افغانستان، کدام کمک های بشری و عملی را بر زنان افغانستان، بر مردم افغانستان انجام بده، فقط یک معامله است که میان طالب و حکومت
ایالات متحده آمریکا صورت میگیره و در اینجا قربانی را بیشتر مردم افغانستان به خصوص زنان افغانستان دادن. حالا اگر ما توجه کنیم، خب تظاهرات دادخواهی های مردم و خارج کشور، جامعه جهانی که فشار بود بالای طالبان بی پاسخ نمانده، تا حدود میتونه که آدم لمس کرد بازگشایی مکاتب ولایت پکتیا را نمونه میتیم و ولایت بلخ و همچنان مکاتب خصوصی که در داخل افغانستان است و پایین تر از صنف ششم مکاتب دخترانه را، ولی فشارهایی بود که بالای طالبا وارد کرد. ولی که از نگاه اقتصادی، از نگاه ای که واقعا زنان افغانستان در داخل کشور کمک بکنه، مثلا خواستای طالبا یکی از خواستایشان این بود که کمک‌های اقتصادی به وزارت تعلیم تربیت صورت بگیره، به مکاتب، مکاتب دخترانه، به استادانی که امیل از معاش ندارن و اونا به اکثریتشان خانمای بیکار هستن که اینا معلمای مکاتب بودن، چنین کمک‌های عملی که باید در داخل افغانستان میشد، باید ایالات متحده آمریکا کارا را میکردن و جامعه جهانی هم میکردن. فقط اینا در یک تعامل با طالب ماندن که طالب گفتن که شما اول باید این کارا بکنین، یک شرط ماندن، یک شروط ماندن، بعدا ما کمک‌های خود ادامه میدیم. و در اینجا ما میبینیم که قربانی کلان زنان افغانستان، قربانی کلان مردم افغانستان در رقابت‌های حکومت سرپرست طالب و ایالات متحده آمریکا در اینجا متقابل میشن که ما از جامعه جهانی، از ایالات متحده آمریکا و همچنان از طالبان تقاضا داریم که هر چیز زودتر به این تقابل‌ها، به این خواسته سیاسی خود که قربانیش مردم افغانستان میتن، به خصوص زنان افغانستان میتن، خاتمه بدن و اون از جامعه جهانی تقاضا داریم که عملا کار خود با مردم افغانستان که هم فقر و تنگدستی دست و گریبان هستند و بخصوص زنان افغانستان که همین لحظه بیکار هستند، اینا عملی شروع بکنن، منتظر طالب نشینن و زمانی که طالب تخطی میکنه بازم از حقوق بشر، باز اونا میتونن قسمت از امو کمک هایی که در داخل افغانستان میکنن قطع کنن یا به تعویق پرتن یا امو برنامه های سیاسی و دیپلماسی که جهانی وجود داره از او مسائل استفاده بکنن. ولی ای که اونا کمک نمیکنن و طالب تقاضا داره که شما کمک کنین، ما مکاتب باز نمیکنیم، در اینجا دو تقابل است که مردم افغانستان ای قربانی را میتن، بخصوص دخترای افغانستان که امیل ازش ما میبینیم که بازگشایی مکاتب تنها در پکتیا شروع شد و یا ای که در بعض ولایات دیگه جسته و گریخته است، ولی در شهر کابل و دیگه ولایاتی که واقعا تمام ولایات یک جای کار مکاتب باز میشد هنوز شروع نشده که مورد انتقاد هم است. خب در صورت در جنبندی باید بگوییم که تقابل و یا تعامل سیاسی میان طالب و امریکا و کشورهای جهانی که حمایت میکنن از افغانستان، قربانی میگیره مردم افغانستان، زنان افغانستان. اگر ما از دو طرف تقاضا داریم که به هم تعامل سیاسی پیش بیان، نخست مردم افغانستان، زنان افغانستان به کمک اشد اقتصادی و مادی ضرورت دارن و امروز مردم افغانستان بنا به می چالش هایی که در داخل افغانستان بیکاری و فقر بل. بیشتر دارن. آقای ولی یو بل مسئله چې هغه دربار دلته په افغانستان کې د خوځو حقوق په برخه کې مطرح کړی ده، اشاره خپل د امریکا ته ده چې په تیر دغه یو کلن ماموریت کې په افغانستان کې د طالبان حاکمیت دی، امریکا چې کومې ژمنې کړې وي په دغو ژمنو کې پاتې راغلی، مشخصا ویلو شي چې امریکا په کومو برخو کې افغان ښځو سره ژمنې کړې وي چې هغه دربار پرې نیوکه کړې ده، چې امریکا پر دې باندې نه ده توانېدلی چې په دغه تیر یو کال کې باید ښځو ته یې حقوق ورکړي. خب ما متوجه باشیم که جامعه جهانی تر نیست که تنها حکومت سرپرست طالب در داخل افغانستان زیر نظر یا زیر کنترل خود داشته باشه، بلکه جامعه جهانی و کسایی هستند که به دفاع از حقوق بشر واقعا گام بلندتر در سطح جهان میگذارن و اونا نمیتونن از تمام تخطی هایی که از دو طرف صورت میگیره یا از طرف جامعه جهانی از حکومت هایی که امیل از دست بلند در کمک افغانستان و مسائل اقتصادی و سیاسی افغانستان دارن چشم بپوشن. طبیعی است که در بار گفت که خب طالب هر کار کرد در داخل افغانستان تخطی کرد، یک حرف روشن است، تمام مردم نگرانی داره، جهان نگرانی داره، پیشرت ها در مقابل طالب وضع شده، ولی
امریکا کدام کارکردهای عملی، کارکردهای عملی امریکا در شرایط موجود یکی از مهمترین وظیفه‌ش است که باید کمک‌های اقتصادی را به مو پیش‌شرط‌هایی که گذاشته حداقل کمک‌های اقتصادی را به مردم افغانستان که امروز دست گریبان با تمام چالش‌ها هستند به مردم افغانستان بکنند، ولی تعامل‌های خود، گفتگوهای خود، بحث‌های خود با حکومت سرپرست طالبان، طالبان با جامعه جهانی ادامه بدن تا یک بس روی یک بس کلان کنجکاوی کنند، کنشگری کنند که در کجا خالیگاهی وجود داره و بیشتر اینا کنار بیاین و وضعیت افغانستان از این مضیقی که مردم قرار داره، از این مشکلات کلانی که مردم دستگریبان است، مردم نجات ده. ما با نظریات بانو هیدربار موافق هستیم و اونا بسیار نکته تاریک اشاره کردن که خب کمک های اقتصادی امریکا باید به زودی با مردم افغانستان به خصوص با زنان به مکاتب وزارت تعلیم تربیه صورت بگیره که مکاتب در شهر کابل و دیگه ولایات کشور هم باز شود و ما ایرا تایید میکنیم و از اونا حمایت میکنیم که نگرانی های جهان، نگرانی های مردم افغانستان دمقدر مدت که طالبا بیشتر از یک سال شده در قدرت سیاسی درکی قدرت پا گذاشتن همه شاهد هستن و ایرا میفهمن، ولی امریکا باید کمک های اقتصادی خود ادامه بده، مردم افغانستان حمایت کنه، نه تنها امریکا، جامعه جهانی در مجموع. په اوسنی حالت کې اغلی ولی څومره پر امریکا باندې تکیه کول پکار ځکه چې د امریکا تیر شل کلن ماموریت ته موږ کتنه درلودله، موږ یې نتیجه ترلاسه کړله چې په تیر شل کلن نظام کې دوی دلته په افغانستان کې حتی په یوې برخه کې هم بنسټیز کار نه دی کړی. اوس څنګه تمه تر درلودلی شوې چې په دغه یو کلن ماموریت کې دلته د امارات تیر شوی دی، امریکا د خپلې ژمنې د ښځو د حقوقو په برخه کې عملي کړي؟ خب یک چیز را فراموش نکنیم، امریکا مدت را که در داخل افغانستان بود دستاوردهای هم داشته که ما فراموش نمیکنیم، ولی که این کمکهای را که داخل افغانستان امریکا انجام داد مقصرش بیشتر رهبری جمهوریت بود در از رئیس جمهور غنی و متحدینش و کامینیش که نتانستن امو کمک های اقتصادی را که واقعا میلیارد دلار در افغانستان بود به شکل درستش پروژه های درست بنیادی را در افغانستان هیمار بکنن که امروز مردم افغانستان هم به این مشکلات دست و گریبان نمی بود. از هیچ شمپوشی کرده نمیتونیم که میلیون ها دلار امریکا کمک کرد و تلاش هم کرد که دستاوردهای هم داشت داخل افغانستان، یکی از او دستاوردهایش ما میتوانیم یاد بکنیم که با وجود که مشکلات در پروژه های زنا وجود داشت، با وجود که چور و چپاول وجود داشت، ولی حضور زنا را در افغانستان از کابینه گرفته تا پایین ترین اداره افغانستان فراموش نکنیم. امی لحظه شما گرداننده یک تلویزیون هستیم در امو لحظه در مو وقت تحصیل کردین و یا زنانی که امی لحظه مبارزه میکنن به خاطر حقوق زن و یا اینا تحصیل کرده هستن، دانشگاهی هستن، استاد هستن، دکتر هستن و در مجموع قشر روشنفکر جامعه را این فراموش نکنیم که در این عرصه کار صورت گرفته. هم باید قسمی که کار صورت میگرفت کار بنیادی صورت میگرفت که امروز همه چالش هایی که در داخل افغانستان آمده دست گریبان مردم نمی بود، ما انتقاد داریم روی از این مسائل، ولی ما ایده نادیده نگیریم که امریکا نقش خود داشته در داخل افغانستان در 20 سال همکاری کرده مردم افغانستان هم از نگاه سیاسی، هم از نگاه اقتصادی و هم از نگاه روشنگری که واقعا زنان بسیار در سطح پایین در جامعه افغانستان، حتی فرهنگ خشونت در فرهنگ مردم افغانستان با زنان هجین بوده، در این اصلا واقعا کمک کردن ما نمیتونیم چشم پوشی کنیم. اما تخلف های کاملا کلانتر صورت گرفته که چنین کارهای خرد ریزه را زیر پوشش گرفته که ما میتونیم از اونها یاد بکنیم. همین که رهبری دولت حکومت سابق یا جمهوریت همه فرار کردن، مردم تسلیم کردن به یک گروهی که اونا اصلا مدیریت و میکانیزم دولتداری خبر نیست و امروز مردم افغانستان با اینا دست گریبان هستن، جهان هم نگران است و مردم افغانستان نگران است. این یکی از
مشکلاتی است که باید یادآور شود و فرار رئیس جمهور اگر ما رویش بس کنیم بس کلان است، فرار اعضای پارلمان و در مجموع دولت مردای سابقه که امی از اونا امی لحظه هم که در کشور خارج زندگی میکنن میلیون ها دلار دارن، ولی یکی از اینا به حساب از اینکه دیروز در افغانستان اینا کار کردن خدمت کردن یک نهاد خیریه را حداقل واز نکردن، مردم افغانستان حداقل از اون پولایی که چور چپاول کردن به مردم افغانستان بسیار یک نهاد خرده ایجاد نکردن که یک مکتب یک ولایت تحت پوشش بگیرن و فقیرایش کمک بکنن. این انتقادایی است که مورد ما بس کلان است که جمهوریت و اعضای کابینه و در مجموع کارمندای او دوره مورد انتقاد مردم هستن، فعلا هم هستن، ولی در قسمت کمکایی که ایالات متحده ای آمریکا و ناتو در داخل افغانستان کنه ایران نمیتونیم چشم پوشی کنیم و امروز ما میبینیم همین روشنگری و همین تعداد مردمی که حق میخواین دادخواهی میکنن این همه از دستاوردهای کلان عمو دوره است که آمریکا در داخل افغانستان بوده و ناتو در مجموع مردم کمک کرده، ولی که تخلف هم کردن و بالاخره هم افغانستان هم با خودش رها کردن این مسائل کاملا جداست که مورد بحث قرار میگیره. همین قسمی که در بار انتقادشان میکنن مردم جهان و خودشان هم در برنامه های خود در صحبت های خود حتی در خود کابینه و سنای آمریکا مورد بحث قرار گرفت که اینا در اینجا اشتباه کردن و در اینجا خودشان مقرار کردن که ما اشتباه کردیم، ولی کمک ها صورت گرفته نمیتونیم از اوچشون پوشی کنیم. پس اغلې ولې یو بل بحث چې بلته مطرح کېدلی شي هغه دا ده که چیرې په کوردنه نه خپله د ښځو حقوق ورنه کړی شي، خپل حکومتونه د خپل اتباع حقوق ورنه کړي، آیا دا ممکن کېدلی شي چې د نورو د غوښتنې پر اساس باندې د خپل اتباعو ته هغه که ښځینه قشر یا نارینه قشر وي هغوی ته د خپلو د حقوقو د ورکولو په برخه کې ژمن پاتې شي؟ که اول باید دلته په کوردنه نه دغه مسایل ته توجه شي او هغه نه وروسته د نړیوالو د غوښتنو پر اساس باندې ځینو حقوق ته باید توجه وشي. خب حقوقی که برای مرد و زن در یک جامعه واقعا تعلق میگیره، به خصوص ما شما قانون اساسی داشتیم، در قانون اساسی افغانستان مسئله مرد و زن، مسئله حقوق تمام اتباع افغانستان بسیار به شکل سریع مطرح شده بود و مساوی اعلان شده بود و زنان هم تا حدودی که واقعا 100% در افغانستان تطبیق نشد، ولی تا حدودی که نمایشی هم بود در اوج تطبیق میشد و حضور زنا در جامعه اگر برابر مرد نبودن ولی از حقوق متوسط یا نیمه متوسط در داخل افغانستان اینا برخوردار بودن. ولی حالا اگر ما روی ازی بحث بکنیم که آیا زنان دوباره میتونن حقوق مساوی با مردا در داخل افغانستان مطابق خواست جامعه جهانی دوباره احاده شوه میتونه یا نه، ولی من فکر میکنم که از گذشته های دور هم در افغانستان حقوق مساوی زنان نداشتند. زنان بسیار زنان با صبر، با حوصله، مبارز، با استعداد در تمام عرصه ها اینا پیشگامی های خود داشتن. مردم زنان افغانستان همین شکل زندگی را ادامه دادن و به مو اتکا میکنن که حداقل حضور از اینا در جامعه باشه. ای که پسان گپ کلان است که اگر ما روی مساوی بودن حقوق زنان در افغانستان بحث بکنیم طبیعی است که از این برنامه ما بحثش کلانتر است و خارج است، ولی در قدم اول یا نخست زنان افغانستان تقاضا دارن از حکومت سرپرست، از تمام جامعه جهانی، از ملل متحد که حقوق نسبیشان که در حضورشان مشارکتشان در اجتماع بود امی فعلا حفظ شود، ولی ای که پسان اینا حقوق برابر پیدا میکنن با مرد و زن این مسئله کلان است که به زیربناهای اقتصادی، به دانش و روشنگری، به آموزش خود زنان افغانستان، خودشناسی زنان، وعدت و اتحاد و همبستگی زنان مردم افغانستان که حمایت بکنن از این برنامه ها بازی بحث کلان است که ما در وقت میتونیم بحث بکنیم. اول فعلا زنان تقاضا دارن که امو حقوق نسبی که حضورشان و مشارکتشان در اجتماع بود ما میخواییم امو حقوق فعلا به زنان تعلق بگیرن. محدودیت هایی که در مقابل زنان وضع شده باید تخطی های سریع که صورت میگیره در مقابل زنان هم از من کار، من تحصیل، من سفر و برنامه های دیگه اینی محدودیت ها از مقابل زنا دور شوه، زنا دوباره در اجتماع حضور پیدا کنن. زنا امروز زنان قرن 21 است، اینا خودشان روشن فکر هستن، دکتر هستن، انجینیر هستن، فاعلین مدنی و حقوق زن هستن، اینا در او وقت میتونن باز با تعامل با دولت، با گفتگوها، با نشست ها جایگاه خودشان پیدا بکنن تا سطح وزارت، تا سطح بلندترین مقام هایی که از کابینه تا پایین ترین اداره در افغانستان وجود داره زنا هم باز در اون وقت میتونن تصمیم بگیرن. ولی فعلا ما نیاز داریم که زنای ما
خواهران ما که در خانه بیکار هستند، بی سرنوشت هستند، درهای مکاتب برایشان باز شود، کار برشان داده شود و از این وضعیت قطبار اینا برای منانه. در جا سند گیرند. دیر ازیاد تمنانه جنده سی اغیل ولی خوراز ولری مننه. سپاس گذار هستم از شما. د خزو چارفاله اغلی زرغونوالی و چه مونگه سره بحث و کرده را گرزو ده خبرونو دوامد. دیشمی رولایتونو پا گرمسیر سیمو که خوانیس کال پل شو زکون که دنوی تعلیمی کال پل تا خواخ دی خولش پگم طولگی پور تا تنجونو خونزوی پاره لحم کما پریکره نده شبه. خود وزارت لهم ده مارات را برای پریکره تا پتام دی خود تحلیل کون که وی که خونزی خلاص نسی حکومت و دولست لخبرون سره مخصی. د هیواد په ګرم سیرو سیمو کې نوی ښوونیز کال پیل شو. له دې سره زرګونه ماشومان نوي ښوونځیو کې شامل شول او متعلمین خوښ دي چې ښوونیز بهیر کې یو کال مخته تګ کوي. خو له شپږم تر دولسم ټولګي د نجونو ښوونځیو جنجالي مسلې په تړاو تر اوسه کومه پریکړه نه ده شوې. تحلیل کوونکي وایي زده کړې د نجونو اساسي حق دی او که سرپرست حکومت ترې دغه حق واخلي د ولس غبرګون سره به مخ شي. دا خلق دی و قیام او نافرمانی ته نه مجبور کی لکه اوس چې په پکتیا کې مدیرانو او والدینو دروازه د خپل مکتبو د اولادو د پاره خلاص کړی دن جون د پاره نو دا لړۍ به شاید و نور ولایتو ته هم دوام یا وغځول سي. بنان زما هیله د امارت اسلامي څخه دا ده چې خپل د مسؤلیت په ادا کولو سره خلق و پاڅون ته نه مجبور کی. د ښځو حقونو فعالان یو سیاسي شنونکي اندېښنه لري که د نجونو پر مخ ښوونځي تړلي پاتې شي د افغانستان راتلونکي به تیاره وي او له حکومته غواړي چې نور دی د مکتبونو دروازې پرانیزي. آغاز سال تعلیمی جدید در مناطق گرمسیر بدون حضور دختران و ادامه مزدود ماندن مکاتب دخترانه در افغانستان میتواند دلیل برای آینده تاریک افغانستان باشد که طالبان با این تصمیمشان نه تنها بر آینده افغانستان، بر ترقی افغانستان، بر مردم افغانستان ضربه وارد میکنند بلکه بر حکومت خودشان نیز ضربه وارد میکنند که مکاتب دختران طالبان باز کرده نمیتانند در حالی که قبلا باز بود. یک شک و تردید در بین مردم افغانستان و جامعه بین‌المللی ایجاد کرده که آیا زعمای طالبان اراده ازیر دارن یا ایست که اراده خود به دست دارن که مکاتب باز کنن یا نه. گرمسیر ولایتونو که دست محل نوی خونیز کال پیلیگی چی تیر تعلیمی کال ده انجونو پر مخ متوسطه او لیسه ترلیوی او انجونو تا اجازه نو باور کل شوی چی خونزوی تلار شی. پر همدی موضوع د لاډیر باسل پر سر په سټوډیو کې د چارشنو کې خغلی نور رحمان جذب دی. سلامونه جذب سره سلام شپ خیر غلی وسه. مننه تاسو ته تاسو تخنیکی هم کارانه ته او د افغانستان مظلوم ملت ته هم د خپل تاسو له تاریخ نه خپل احترامات او سلامونه وړاندې کوم. علیکم سلام جذب سره. دا دویم کال دی چې په ګرمسیر ولایتونو کې مکاتب خونیز کال پیلېږي خو برعکس یوازې تر شپږم ټولګي پورې نجونې تللی شي او نورو ته اجازه نه ده ورکړل شوې. فکر کوي علت به عمل څه کېدلی شي؟ دا ډېر وخت کېدلی نه شي چې دویم کال هم جاري روان اوسېږي خو برعکس د نجونو ته د دې اجازه نه ورکول کېږي چې تر دولسم ټولګي پورې د دوی خپل زده کړو ته ادامه ورکړي. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. ګورئ څرنګه چې موږ تاسو څلوېښت کاله کېږي چې په جنګونو کې یو او په یو جنګي حالات کې یو او د امارت اسلامي پر اتاک سره یو موضوع حل شوی چې په خو به قتل قتال دو طرفه کېدل دواړه طرف ته به غرر مړ کېدل هغه بند شوی دی او امنیت تقریبا په ښه توب مخې ته روان دی. انشاءالله نور به ښه کېږي، امنیت به ښه شي. دغه غټه خبره موږ ته همدغه ده چې موږ څنګه وکړی شول چې دغه د جنګونو مخ ونیول شي او په افغانستان کې یو باثباته یا پایداره صلح راسي. د دې تر څنګه موږ چې کله اوس امنیت دلته راغلی دی موږ یو ثبات ته ضرورت لرو. د ثبات د راوستلو په خاطر باندې موږ باید هلې ځلې وکړو تر څو چې په افغانستان کې وطن کې یا موږ دنیاوالو سره د خپل د ثبات د تاریخ ته موږ خپل اړیکې ټینګې کړو. ولې موږ وینو حالات دلته لا کړکېچن دي، حالات خراب دي. تنها تنها مثال د مکاتب موضوع، د صحت موضوع، د اقتصادي موضوع. خلک په مشکلاتو کې مخامخ دي، خلک ورځ په ورځ مخ په فقر دي. ځوانان د موږ اکثره
بیچارکان زی یعنی موږ داسې یو حالت وینو چې در اجتماعي شبکو کې موږ ولیدل چې د خلکو غوږونه پرې کیږي، خلک د تیږو لاندې غورځول کیږي. د دغه په خاطر باندې زه وایم تر څو چې په افغانستان کې یو ثبات رانشي، تنها تنها د تعلیم او د تحصیل یا د مثال د صحت په بخش کې یا نور د اقتصاد بخش کې باید موږ متوجه اوسیږو او موږ کار وکړو. او د ملت تقاضا هم همدغه ده، د موږ تقاضا هم همدغه ده تر څو په افغانستان کې یو باثباته حکومت موږ جوړ کړو. تر څو دلته ثبات رانشي د هیڅ امکانات نشته. تاسې وګورئ، مثال بار بار موږ همدا خبره کوو چې تحصیل او تعلیم د هر افغان حق دی، که هغه ښځه وي که نر وي. نو بنا دغه حق باید موږ ته راکړی شي، له دې حق نه باید موږ استفاده وکړی شو. پخوا په د جمهوریت په دور کې هم موږ تاسې لیدل، هلته موږ مشکلات درلودل. یعنی باید ساحو کې جنګ و، باید ساحو کې جنجالونه وو. د جنګ او د نه امنیت د وجې نه هلته نشوای کولی چې دا خلک تعلیم وکړي او خپل تحصیل وکړي، څه هلکان و که څه انجونې وي. مګر هم اوس نور د دې تر څنګه دوه درې مشکلات موږ درلودل. مثال تاسې لیدل په دلته به مکتبونه ښه صحیح فعال وو، اما اکثریت خیالي مکتبونه موږ درلودل. یو مشکل زموږ همدغه، دوه مشکل زموږ غیر مسلکي معلمین وو چې موږ مثال اوس هم په دغه مشکل کې هغه وو چې غیر مسلکي معلمین لرو. موږ هغوی نشي کولی چې دا خپل کوم برنامه یا کوم پلان چې د تدریسي یا کاري لري دوی تدبیر کړي. درېیمه خبره کمبود د هغه معلمینو ده چې هغوی واقعا غواړي تدریس وکړي. زه پرون یو چیرته وم په ولایت کې وم، هلته یعنی کله چې همدا ګرمسیر ولایتو کې یعنی دا آوازه وه چې یو جمعه بعد یا مثال بلې هفتې ورځ کې زموږ مکتبونه شروع کیږي. نو موږ هم متوجه شولو، ښه خبر ده، ښه پیغام ده شروع سي. تاسې ولیدل چې مثال په پکتیا کې مکتبونه شروع شول او جینکۍ مکتبونه سي له شپږم صنف نه پورته هم ځي. د موږ توقع هم همدغه ده. ګوره، یو مملکت کې چې تعلیم او تربیه نه وي یا تعلیم او معرفت نه وي، بنان هغه یو ړنده جامعه ده، هغه نشي کولی چې خپل آینده نسل لپاره هغه وکړي. تاسې فکر وکړئ، په کور کې یو ښځه با تعلیم وي او یو ښځه مثال تعلیم نه لري، دغه ډېر زیات توپیر ده. د اولاد په تربیه کې، د اولاد په روزنه کې، د اولاد په ښه جامې ته تقدیمولو کې، ولې د هر یو موافق سړي تر شا یو موافقه ښځه، یو با تعلیمه، یو با تحصیله ښځه ولاړه ده، یو ولاړی بیا هغه یو ځای ته رسېدی شي. د ما عرض همدغه ده چې اوس امارات اسلامي چې کله په پکتیا کې دوی دغه مکتبونه شروع کړي دي، په بغلان کې شروع کړي دي، نو امیدواره یو چې دوی دې هم په نور ګرمسیر ولایتو کې دې هم شروع کړي، تر څو دغه کوم مشکل چې موږ لرو. تاسې ما مخکې زده هم دا ویلي چې د تعلیم او د تحصیل مخالف هیڅوک نه ده، ولې شریعت غورای محمدي موږ ته دغه اجازه راکړې ده چې موږ تعلیم د موږ حق ده، باید موږ دا حق وکړو. حتی د زانګو نه تر لحده پورې، تر قبره پورې باید موږ دا تحصیل وکړو. خپله رسول الله مبارک بار بار فرمایلی چې زه چې بعث شوی یم یا بعث شوی یم یا مبعوث شوی یم، زه معلم مبعوث شوی یم. معلم معنی ده چې خلکو ته زه باید ور زده کړم، خلک له موږ نه زده وکړي. او مهم خبره اوس فلحال په فعلي شرایطو کې موږ لپاره ده چې باید دغه مکتبونه له خیر سره د ګرمسیر شروع سي. نو آینده کال لپاره چې مثال کله سرسیر بیا شروع کیږي، دوی دې هم شروع کړي تر څو وکړی شو. د موږ ولس، د موږ خورګانې، د موږ هغه انجونې چې مثال هغوی یو چیز یو ظرفیت ځان ته لري یا غواړي چې ځان خپل جامعې ته تقدیم کړي، د یو تحصیل کرده با تحصیل با تعلیم تقدیم کړي، هغوی ته زمینه مسائل. بالکل. چا زه څه وړاندې تاسو مسائل ته اشاره درلودلې چې هغه ته په کور دننه یوازې ما کاتب بند ساتل مسله کېدلی نه شي، ویل تاسو د ثبات لپاره ټول زیات باید کار وشي، دا مسله مهمه کېدلی شي. ډېر برخې دي چې لم په افغانستان کې ورته کار نه ده شوی، ولې باید یوازې فوکس، یوازې ټینګار مو باید پخوانیزه برخه باندې وي چې هغه باید بند وساتل شي. فکر نه کوو تر دې ډېر مهم مسایل پاتې شي چې باید پر هغې باندې کار وشي. ما کاتبو ته باید موږ اجازه ورکړو تر څو د افغانستان ثبات لپاره کار وشي. که ممکن دغه ټولو مسایلو ته کتنه ونه شي، د افغانستان ثبات ممکن ده چې رد شي. د ما عرض همدا، زه ګورئ، موږ ما مخکې د وخت کار دوکړو، کله تنها موږ تنها دغه ته ضرورت نه لرو چې یو تعلیم، بلې تعلیم هغه بنیاد او هغه اساس دی. او خپله رسول الله مبارک چې کله مبعوث کیږي، نو حضرت جبرائیل صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې اقرا، ووایه په خپله د تعلیم و د تحصیل د اجازې ده. دوهم موضوع چې زه وایم چې کله موږ وایو چې افغانستان
خورا ډیر نور مشکلات موږ په خپل منځونو کې دلته لرو، خورا مشکلات موږ لرو. ما تاسو فکر وکړئ چې زموږ دغه ځوانه طبقه، ځوانه ټولنه، ځوان مغز، ځوان فکر، ځوان تحصیل کرده، ځوان تعلیم یافته ورځ په ورځ د دې نه وځي. موږ مخالفت دې نه لرو چې مثال دوی ولې دوی په هر ځای کې خپل مثال ملا صاحبان یا مول صاحبان مقرري. په هر رژیم کې عالم عالم ده، د عالم حق ده چې هغه به د مقرر شي او هغه هلته کار وکړي. اما دغه ترڅنګ دوی باید هغه مسلکي کدرونه، هغه کسان چې مثال هغوی په اقتصاد کې لري، مثال هغوی په اجتماعي بخش کې معلومات لري، هغوی په صحت بخش کې معلومات لري، دوی باید ځان متخصصین دي او هغوی تحصیل کړی ده، هغوی زحمت سره دوی باید ځان سره ونیسي تر څو د افغانستان لپاره واقعي او ثبات راشي. ګورئ نن موږ تاسو وینو چې مثال د جنګ په اوکراین کې ده، فقر دلته په ټول دنیا باندې خاصتا په افغانستان کې تاثیر کړی ده. مثال کې یو ورځ لمونږ یو بندر لمونږ د بند کېږي، دلته موږ باندې فقر راځي. موږ په خپله د ټکې ته آماده شوي نه یاستو. یو کال د امارت اسلامي نه تیریږي، ډیر کار شوی دی، ډیر پرمختګ په دې مسایلو کې شوی ده. اما د موږ عرض هغه ده چې هغه مهم پرمختګونه چې هغه عبارت د تعلیم ده، د اقتصاد ده، د صحت ده، په دغه بخشونو کې دوی باید ډیر توجه وکړي تر څو چې وکړی شي په خپله حکومت. ولی حکومت مور ده، حکومت حیثیت د مور او د پلار لري. په مثال یو کس خپل مور ته شکایت کوي یا د خپل مور ته زاړي، بناءً هغه باید د هغوی خبره ومني. د موږ د امار اسلامي د تقاضا همدغه ده چې تاسې د دغه خلکو نظریات ومني، د خلکو نظریات احترام وکړي، د خلکو خبرې ومني. باوز د دینه هم چې زه دا منم چې مثال موږ شل کاله یا مثال دغه څلوېښت کاله ټول در په در یاستو، بیا خصوصا په دې شل کالو کې کوم مسایل چې دلته جوړ شوي وو هغه ټول نمایشي مسایل وو. هغه کاشکې حقیقي وای که چېرې هغه صحیح حقیقت درلودی، نو دا حالت به موږ ته نه راته، په موږ باندې به داسې یو حالت نه راته. د ما هر ځم دغه ده چې کله د ثبات په خاطر باندې موږ کوشش کوو، تنها دا حکومت حق د ثبات راوستلو لپاره ده. ولی ملت شي نه لري، ملت لاس تش ده، ملت سره چی وجود نه لري. بنان چې کله موږ غواړو ثبات باید ثبات مخکې د امر اسلامي کوشش وکړي. او د ثبات یوازنۍ لاره همدغه ده چې موږ باید تعلیم وکړو، تحصیل وکړو او خپل مکتبونه موږ پرانیزو. یعنی تعلیم په وخت کې هیڅ نو مشکل نه وي. اوس هم څومره چې زما متوجه یم په بخښنې سره، تاسو فکر وکړئ چې شخصي مکاتب، شخصي پوهنتونونه اکثره دوی فعال دي او نجونې زموږ ځي پکې درس وایي. اما څه مشکل چې دلته دننه په حکومتي یا په مثال دولتي پوهنتونونو کې دي، دغه باید وضاحت وشي او وضاحت ورکړي خلکو ته تر څو چې ملت مطمئنه شي. ولی ملت او د دولت ترمنځ کې باید واټن ایجاد نشي. د ملت او دولت ترمنځ کې باید واټنونه ختم شي تر څو چې زمارت شي چې کله یو څوک خپل ملت زړه لاسته نشي راوړلی، نو هغه به څنګه وکړی شي چې هغه ملل متحد لاسته راوړي. عرض مې همدا ده، بنان کوشش باید موږ دا وشي او د امارت اسلامي نه موږ تقاضا همدغه ده چې دوی د خپل ملت لاسته راوړي. بلې مثال په اطرافو کې، مثال په ولسوالیو کې، پهکې د ټول ملت دوی سره ولاړو. دوی د ملت په زور باندې کامیابه شوي دي، د ملت په زور ملت ورباندې قرباني ورکړې، ملت دوی ته ډوډۍ ورکړې، ملت دوی ته شپې ورکړې دي. یعنې شل کاله ملت خپله په فقر حالات کې وو، مګر هم دوی ته جای ورکړی، دوی ته زمینه مساعده کړې ده چې مثال دوی د اشغال مقابل کې، یا مثال دوی د یو غټ امپراتوري یا د غټ یو نظام مات کړي او هغوی مجبور کړي چې د دې نه ووځي. عرض ما همدغه ده چې کله اوس ملت د دوی سره په دې څلوېښت کالو قرباني ورکړه، ملت په دې څلوېښت کالو کې دوی ته جای ورکړه، ملت څلوېښت کالو کې دوی ته ډوډۍ ورکړه، بنان اوس دې هم د ملت غم وخوري. دوی د ملت باید تقاضا وي دوی ورته پوره کړي، د ملت ته دوی هغه خدمتونه اجرا کړي چې واقعا ملت وشکه خوشحاله شي چې بل یو موږ چې کله قرباني ورکړې ده، د موږ د قرباني نتیجه ورکړې ده، د موږ قرباني یو لاسته راوړنه موږ لرو. دا اوس موږ وینو چې په مناطقو کوم ځایو کې چې سیلابونه راغلي دي، په کوم منطقو کې چې خلکو سیلاب ځپلي دي، هغه په دومره فقر، په دومره بد حالاتو کې دي، ولې رسیدګي نشي ورسره کولی. بنان د ما عرض همدغه ده چې تنها
او امارات اسلامی په خپل چارواکو باندې دا کار فشار نشي دغه فشارونه چې مثال دلته دي دا د خپل ملت باندې کې په شل کال تقسیم کړی وو اوس بیا هم تقسیم کی تر څو چې وکړی شو موږ په افغانستان کې یو واقعي باثباته حکومت موږ راولو او د هغه باثباته حکومت کولی شي چې موږ مثال چار طرف د کوم همسایګان یا ګاونډیان چې دي هغوی په موږ باندې اعتماد وکړي او له موږ راضي شي مثال موږ تاسې هره ورځ وینو چې فلانکي سرحد کې جنګ کېږي فلانکي سرحد کې د دواړو ترمنځ کې دا ولې دا یو بل په منځ کې بې اعتمادي د دغه ملتونو جوړ شوې ده نن ورځې موږ مثال په خپل کور کې موږ واقعاً واقعي ثبات نه لرو بنان د ثبات د راوستلو لپاره باید دغه ملت چې له دوی سره یې شل کاله قرباني ورکړې ده دوی په خپل غې کې ساتلي وو خپل اولادونه خپل د زړه ټوټې دوی ته تقدیمول او د هغوی د وینو له برکته نن ورځ یو اسلامي نظام قایم شوی ده بنان دوی ته دوی احترام وکړي بلکل وړاندې مو د اساتیتو کمبود ته اشاره درلودله چې په ګرمسیر ولایتونو کې هلته د استادانو کمبود مسله کېدلی شي بس بیا چې کله راګرځي هغه همدغه د ښځینه استادانو کمبود ته راګرځېدلی شي چې ښځینه استادانه نشته ده څنګه ممکن ده چې نجونو ته تدریس ورشي اوس سره له دې چې خپله همدغه خبره اسلامي عمارات په کراتو کړی ده چې کمبود سره مخ دی کمبود سره مخ دی خو سره له دې بیا هم د نجونو مکاتبې بند ساتلې دي کله چې همدغه نجونې تحصیل ونه کړي زده کړه ونه کړي دا ښځینه معلمه بل کوم ځای سي دا ښځینه ډاکټر بل کوم ځای راتللی شي ولې دغه مسلې ته دوی دقت نه کوي که دوی کمبود سره مخامخ دي دغه کمبودیت کولی شي چې همدغه نجونې همدغه مېرمنې پوره کړي بله یقیني خبره همدغه ده د مارد همدغه ده چې موږ مخکې وایو چې کله تاسو د حکم د الله حکم د رسول همدغه ده چې تاسو علم حاصل کړئ د محد نه تر لحد پورې دا خپله یو واضح اجازه یې کړه اجازه یې موږ ته راکړه چې موږ باید علم حاصل کړو ما د وخت عرض مې همدغه وو چې اوس مثال که موږ نجونې مکاتبو ته نه پرېږدو سبا ورځې موږ یو ډاکټر ښایسته ضرورت لرو موږ سبا ورځې دسی نور مسائل خبر زنه کوم فقط ډاکټر په د صحت په بخش زوایمه یان تاسو فکر وکړئ چې یو جلکی چې یو ډاکټر خزه موږ ونه لرو موږ څنګه کولای شو چې موږ خپل خور مور او ته بوزو یو مثال هغه نور مسائل چې لري هغه ته مخترفه کی د ما عرض هم دغه ده د تر اوسه پر چې کوم نتیجه ګیری یا کوم تحلیل د موږ هم دغه ده په فکر کې د همدغه دوی اصلاحاتو کې تر اوسه پورې دوی کار کوي تر څو موږ څنګه اصلاحات راولو او په کوم طریقې سره موږ د خپل مکتبونه شروع کړو بلې زه اوس مثال تاسو ته عرض کوم چې مثال وازه خوا یا وړ ممی د پکتیکا یو لرې پرته سیمه ده چې هلته په دې شلو کالو کې اصلا څوک تلی نه شوی فقط د ولسوالۍ یو محوطه وه همالته خلک وو نور خوا څوک تلی نه شوی هلته څنګه جلکې تحصیل به یې کړي څنګه به یې کړي او په بدبختانه یا مثال په متاسفانه زه باید عرض وکړم دغه چې د ښار یا د مرکز د کابل جلکۍ هلته درس ورکول ته هلته نه ځي ولې هغوی خپل مسؤلیت هلته نه ویني ولې داسې یو زمینه ورته مساعده شوې نه ده چې مثال هلته پوه شي بنان دا دوه درې مشکلات طبیعي دوی سره چې مثال غیر مسلکي معلمین یا مثال همجنسه دوی معلمین چې دوی یو بل سره مثال د جلکۍ لپاره جلکۍ او د هلکانو لپاره هلک تعین کړي دا مشکل به لري درېیمه خبره زما په نظر کمبوتات د دوی د پیسو د معاشاتو دي چې دوی څنګه معاشات دوی ته ورکړي او دغه د ولې چې یو معلم راځي یو څوک چې کار کوي مثال خدمت کوي هغه په بدل کې حتما یو څه غوښتنه لري بنان د دغه څو ټکو په خاطر باندې دوی دا کار نه شروع کوي کنه انشاءالله د موږ عرض هم دغه ده د موږ تقاضا هم دغه ده ټول ملت غوښتنه هم دغه ده چې باید دوی نور مکاتب شروع کړي جلکۍ ته د حق ورکړي تنه په مرکزو کې نه اوس مثال د لوګر ولایت مرکز نه زه وایم چې مثال هم تر خروار پورې موږ په خروار کې هم ضرورت لري یو معلمې ته موږ په فازره کې هم ضرورت لري یو معلمې ته موږ په وړ ممی کې پکتیا او پکتیکا موږ ان په ایرتان کې هم ضرورت لري یو معلمې ته چې په داسې ځای نه دي تر اوسه پورې هلته هغوی په نغارو کې ژوند کوي تاسو بامیان ته زه څو وخته مخکې بامیان ته تللی وم ما وکړه تر اوسه پورې متاسفانه زموږ خلک په نغارو کې هلته ژوند کوي بدترین حالات دوی لري یعنی تعلیم خو پرېږه ده هغوی حتی تر دې پورې خبر نه دي چې مثال موږ څه رقم ژوند کوو څنګه یو څه شي یو د کوم ځای یو فقط همدا یو دی چې مسلمانان یو افغانان یو بس نور کفایت کې اضافه چې ورسره نشته عرض به دغه ده چې کله تحصیل شروع کیږي تعلیم شروع کیږي او په امارات اسلامي باندې دا غږ موږ کوو چې دوی د پخپله کوشش وکړي ولی خپله عالمان دي خپله ملایان دي او ملا یا عالم هیڅ کله د علم مخالفت نشي کولی ملا یا عالم چې هیڅ کله نه غواړي چې مثال یو لورې یو خورې یو وریری دا بې تاثیر بې تعلیم پاتې شي عرض مې همدغه ده که چیرې دوی وکړی شي چې آینده تعلیمي کال چې مثال په ګرمسیر کې شروع کیږي له خیره سره دوی د بالعموم شروع کړي
باوز دي نموګه د امنوس دي مشکلات دي کېدای شي د غیر مسلکی معلمین او د کمبود دي معاش د مشکلات بدري اما باید دوی ځان جوړ کړي ولی دوی حکومت ده دوی دولت ده د ملت تقاضا له دولت نه ده کې چې مخته کار راکا مخته زمينه تحصیل مساحت کې زموږ د صحت غو مخره او مخته کله چې کار راکې نو فکر وکړي زموږ د خوراک مشکل زموږ حل شو کله چې مثال زموږ د صحت بخش د کار کې نو مرستګان زموږ ختميږي عرض هم دغه ده او خواهش هم دغه دی امر اسلامي نه چې دوی آینده کال په خاطر باندې کله دوی مکاتب له خیر سره شروع کړي ټول مکاتب دې شروع کړي مثال دا دوی هم بار بار ویلي مثال کریمی صاحب وو که مثال سمنګانی صاحب وو یا خپل مجاهد صاحب ده دوی هم بار بار وایي چې بلې موږ د تعدیل کې یا د مثال د تحصیل تعلیم مخالف موږ نه یو اما مشکلات موږ لرو د مارز هم دغه چې کوم مشکل دوی لري هغه د یوه ملت ته دا واضح کړي ورته دی وایي ولې ملت منتظر هم دغه ته مشکل موږ لرو هغه واضح کیږي نه نو بنان دوی که چیرې ملت سره وضاحت وکړي او ملت ته توضیحات ورکړي دا مشکل به سره حل شي. چا صاحب په ګرمسیر ولایتونو کې دا دویم کال ده چې ښوونیز کال پیلېږي پرته له دې نه چې تر دولسم صنف پورې دلته د نجونې زده کړې وکړي. یو سلسله ستونزو تاسو اشاره درلوده موږ رپورټونه درلودل یعنې په دغه لورو پرتو ولسوالۍ ولایتونو کې انجینیا ځکه په داسې یو ماحول کې دوی زده کړې کوي چې هلته ممکن کنډ خارجیان وګوري اصلا هغه ځای د اوسېدلو لپاره نه ده د کېناستلو لپاره نه ده خو برعکس افغانان ځي په ډېر سخت شرایط کې په داسې ځایونو کې دوی زده کړې کوي سره له دې چې دومره سخت شرایط دي خو بیا هم افغانان دې طالبان دي چې د روښانه راتلونکي او د روښانه افغانستان لپاره دوی باید زده کړو ته ادامه ورکړي ولې باید دلته شرایط وضع شي ولې باید دلته قیودات وضع شي چې انجونې دې مکاتب ته لاړ نه شي. تازه همدغه د پکتیا د ښوونځیو د پرانیستلو په برخه کې خپله اسلامي عمارت ویلي دي چې دوی خبر نه دي چې د کوم شرایطو پر اساس باندې ښوونځي پرانیستل شوي دي او کوم شرایط دوی ته وضع شوي دي ولې باید د ښوونیز بهیر په برخه کې شرایط وضع شي حجاب شته ده مکاتب نارمل حالت باندې چلی شي حتی داس استادان ممکن پیدا شي چې دوی په مفته باندې کولی شي پرته له کوم امتیاز زده کوونکو ته درس ورکړي سره له دومره قرباني بیا هم له حکومت نه مني. ګورئ زه باید عرض وکړم چې مثال که موږ تاسې په دې فکر کې یاستو چې مجاهد صاحب ویلي دي چې امر اسلامي په دې اړه معلومات نه لري خیر دا د نړۍ دوام او نیټه ای دوام هغه په دمانه باندې چې په خپل منځ کې سره ټول یو دی یو امارت اسلامي دی یو خبره ده یو برنامه یو پروګرام ده دوام خبره چې کله یو داسې ځایونه چې هلته مثال د جلکې او د لپاره زمینه مساعد نه ده د مارز هم دغه ده مثال موږ هسې کې مینې ولسوالۍ ته موږ تللي وو هلته وګرځېدلو یعنی واقعا داسې یو معیاري مکتب هلته وجود نه درلوده چې مثال دغه جلکې راشي دلته درس وایي و داسې جلکې موږ ویل دل چې مثال تر شپږم صنف پورې هغوی د باندې په لمر کې ناست هغوی سبقونه ویلي یعنی دا موږ د خپل د سترګو لیدلی حال ده چې موږ مثال هلته هم ولیدل مهم موږ ته څه شی ده مهم موږ عمارت ته څه شی ده چې دغه پخواني شل کاله کې چې کوم خبرې شوې دي ما فکر کوو چې همیشه دا خلک چې وایي چې خیالي مکتبونه دي ما به دا نه منله چون زه خپله موږ هلته تګ راتګ نه کېده موږ په خپله نه شوی لیدلی نم ارزیابي کوی شو نم اسسمنت کوی شو هیڅ موږ نه شوی کولی کله چې موږ اوس لاړو چې هلته ګورو واقعا هم دا خبر ده خیالي مکتبونه جوړ وو اما څوک نه وو پکې خیالي انجونې پکې خیالي معلمین وو اما درس واقعا نه وو نو د ما عرض همدغه ده چې امارات اسلامي دي همدغه چې کله موږ کله چې ملت ورسره قرباني ورکوي یو کس مفت تعلیم کوي هلته ورته وایي چې زه دغه جینکۍ ته تحصیل ورکوم خو مفت یې ورکوم زه ورته اوس امر اسلامي دا کار وکړي چې هلته یو مکتب ورته جوړ کړي یو بل قرباني دې خپله ورکړي ولې دوی خو دومره خو بودجه لري الحمدلله یعنی یوازنی ملک دی چې بدون د خارجي یوازنی کال دی یوازنی وخت دی چې بدون د خارجي هغه نه بودجه نه موږ خپله بودجه اعلان کړې ده بعضې ښه مسایل دوی لري اما د ما ارزم دغه ده چې کله یو کس وایي چې زه عسکري کوم زه معلمي کوم زه قرباني ورکوم د ما ارز د امر اسلامي نه غوښتنې هم دغه ده چې دوی دغه جواب ته دوی لبیک ووایي دوی دې پرېږدي چې خپل بله خبره زده کوم موږ افغانان یاستو په جغرافیه کې یو خطه کې یو د ځمکې یو حصه موږ یاستو دا دنیا دې موږ نور پرېږدي چې موږ په خپل خوښه موږ ژوند وکړو دنیاوال دې موږ پرېږدي چې موږ څه رقم ژوند کول غواړو هماغسې وکړو یعنی په دې معنا باندې چې موږ بیرته قرون وسطا ته لاړ شو نه
موږ باید مخکې لاړ شو، دنیا سره باید دنیاوال سره موږ قدم په قدم باندې خپه کېږو تر څو موږ دنیاوال یو رنګي موږ له هغو سره اعلان وکړو. مهم ټکی چې ده چې فقط دنیاوال دې موږ پرېږدي چې موږ خپل نور برنامې خپل پروګرامونه زموږ کوم خبرې چې موږ لرو هغه موږ خپله په خپل ځان باندې تطبیق کړو تر څو دغه بحرانونه دغه مشکلات دغه جنجالونه چې موږ نن ورځې وینو په افغانستان کې چې په دې ولس کې ده تر دغه ختم شي له موږ نه دغه ختم شي په هغه وخت کې دغه مسایل ختمېدای شي کله چې موږ واقعا یو باثباته سیاسي حکومت ولرو یو ثبات د نړۍ سره ولرو یو ثبات نړۍ له موږ سره ولري بنان زموږ دغه مشکلات به ختمېدای شي. بلکل تاسو معیاریتوب ته اشاره درلې ده جذب سره دلته په افغانستان کې خلک دومره زده کړو ته لیواله شوي دي حتی په لورو پراتو سیمو کې هغه کسان چې ممکن د زده کړو په برخه کې ډېر زیات معلومات مونه لري خو هغه کسان هم دې ته لیوال دي چې باید د دوی اولادونه د زده کړې وکړي. معیاري وایي ښه خبره وه ټول افغانانو ته خوشحاله چې باید نړۍ سره دې وصل شي د نړۍ په کچه باید دوی په معیاري سیستم باندې مخته تللي وای اوس چېلته معیاریتوب ته موږ تاسو واسه نه رسېږي اقتصاد تقاضا نه کوي فقر ځپل یا اقتصاد مځپل شوی دی غیر معیاري برخې ته څومره کار شوی دی چې حداقل یو ښوونځی د جوړ شي یو مکتب د جوړ شي معلمینو ته دغه زمینه سازي برابر شي تر څو اوس امنیت مسله دوی همیشه رایادوي چې امنیت شته په لورو پروتو سیمو کې دغه استادانه لار شي زده کړې دې ورکړي. د ما ارزم همدغه ده تاسو وګورئ چې کله موږ فقر ځپلی یستو موږ مثال سیلاب ځپلی یستو موږ څلوېښت کاله جنګ ځپلی یستو وروسته څلوېښت کال نه موږ څنګه وکړی شو چې په خپل خوښه باندې یو معیاري معیار ته نږدې یو ژوند موږ ځان ته جوړ کړو. بنان د دغه مسایلو په خاطر باندې د ما ارزم دغه ده تاسو بعضې ولایتونو ته چې موږ ځو ګرځو او ګورې هلته موږ وینو چې مثال الکان راټول شوي دي په خپل منځ کې دوی ځان ته یو صنف جوړ کړی یو کرسي جوړ کړی مفته یې جوړ کړی ده یعنی بدون د فیستیوالی چې یعنی با احساسه خلک په افغانستان کې شته دي با احساسه خلک دا ملت لري اما په دغه خلکو باندې تنها نه کېږي چې مثال یو کس ته کور کې نفقې ته ضرورت لري او هغه چې هلته مفت تعلیم ورکوي یو کال به دا دوام وکړي بل کال ته به دا نشي کولی. بنا د ما عرض شي ده چې امارات اسلامي دي داسې یو معیار جوړ کړي داسې یو اصولنامه یا داسې یو قانون دي جوړ کړي چې هغه واقعا هغه حق ته یې حقدار وروسپارل شي حق ته یې حقدار ورسیږي هیڅوک ګیلهمند نه شي له دې نه. موږ دعوا د دې لرو الحمدلله چې موږ یو شرعي نظام په افغانستان کې راوستلی ده موږ شرعي نظام غواړو موږ د الله دین د خدای د ځمکې په سر باندې موږ د الله دین تطبیق کول غواړو. نو بنان چې کله زموږ ادعا دومره غټه ده چې موږ د الله خلیفه د ځمکې په سر یو او غواړو چې دغه دین دغه احکامات دغه کوم چې غوښتنې دي هغه دلته موږ تطبیق کړو دا یو غټه خبره ده. اما امارات اسلامي د دغه د تطبیق کولو په خاطر باندې د دغه ادعا او د واقعا جای ته رسیدلو په خاطر باندې دوی د کوشش وکړي ملت سره د لاس یو کړي د ملت د خدمت غږ ور باندې وکړي که مثال یو معلم لس زره تنخوا لري پنځه زره دې ورکړي درې زره دې ورکړي فقط هغه د یو وړه کوی شي ځان ته ازقه برابروی شي دا دې ورته ورکړي. نور افغانستان خلک غیرتمند خلک دي د افغانستان خلک قدرمند خلک دي دوی کولی شي چې نور په خپل ځان ته زمینه مساعده کړي. خو یوه خبره د ما همدغه ده د امارات اسلامي زموږ تقاضا همدغه ده چې کوم خبره د دوی منځ کې ده دا دې باید د ملت سره یوه شریکه کړي ملت ته دې ووایي چې دغه ستونزې موږ لرو تر څو ملت قانع شي ملت غیرتي ملت ده ملت ما مخکې م ارزو کړي دوی سره شل کاله قرباني ورکړې ده ملت خپل اولادونه قربان کړي دي تر څو اشغال ختم کړی ده که چیرې دوی د تعلیم مسله یا د مثال د نور مسایل چې دلته موږ سیاسي مسایل موږ لرو دوی ځان سره پټ ساتي او ملت په خپل اعتماد کې دوی نه راولي زه ګومان نه کوم چې مثال د ملت او د ترمنځ کې چې کوم واټن د هغه ختم شي. ډېر زیات مننه ژوندی صاحب جذب صاحب داسې بحث سره مننه تاسو مننه د چهارشنبه کې ښاغلی نور رحمان جذب چې موږ سره بحث کړو سم د ما تر دې مرسته خبرونه دوا سره مشه د خبرونو دوام ته خرغلاس کابل کې شیخ عبدالقادر جیلانی مدرسې څخه لسګونه خزینه زکون کې فارغ شوې فارغ 200 زکون کو ته په بیلابیلو برخو کې زکړه ورکړ شوې ده. د مدرسې خونی کې او زکون کې وای دی واد په کچلوي مدرسې شته او خدای چې خونځي هم پرانستل شي د شیخ عبدالقادر جیلانی مدرسې سلويخت خونی کې او لکه 2000 زکون کې لري.
فراغت شاگرده ما در بخش های حفظ قرآن است، ناظری قرآن کریم یعنی رویخانی قرآن کریم، بخش سواد آموزی هست، بخش خیاطی هست و همچنان بخش انگلیسی هست. تماما شاگردهایی هستند که در جریان 6 ماه الی 1 سال درسای خود از بخش ناظرخانی را تمام کردیم. تعلیم کس یعنی جنسیت نمیخواید، نباید بینش مرد و زن باشه یا اون که کدام تبعیض جنسی باشه، و اگر مکتب باشه خوب میشه، هم درسای دینی خود پیش ببریم، هم در عرصه درس تعلیم مکتب خود برسیم، خوب میشه. باید باز شوه خواست ما از امارت اسلامی همی بودن. اول خود من گفتم لطول حوادوار ناول اسلامی امارت نزده چه خوانزی شروع شی، مکتبون پیل شی. ده دینی تعلیمات ترمنز گوره که من گوه یو سالای چکل مکتب وی آگای یو فامیل آگا کهی، ولی یو خود چکل تعلیم که وی آگای یو جامعه آگا کهی. نو د دې لپاره د دینی تعلیماتو تر څنګ چې په موږ فرض ده باید مکتبونه هم پیل شي، او غوښتنه مې همدا ده چې زر تر زره د مکتبونه پیل شي، ځکه دا 3 کاله نجونې د خپل تحصیل نه پاتې دي. او علاوه په دې چې یو سړی په جامعه کې دا حق لري چې درس ووایي، تحصیل وکړي او خپل تحصیلات لوړې درجې ته ورسوي، یوه جلۍ یا یوه ښځه هم دې ته ضرورت لري او دا یې حق دی. تر ورځ د مالی وزارت راپور خپور کړی، ویلي ول چې د تیر کال په پرتله په صادراتو کې یو تر څنګ په مالیت کې 15 میلیارد افغانۍ زیاتوالی راغلی دی، چې دغه مالی وزارت بیا په تیر کال کې 133 میلیارد افغانۍ په ارزښت صادرات هم ترسره کړي دي. دا چې په مجموع کې یو طرف ته مالیات ډیریږي، دلته په کور دننه عواید ډیریږي، بل طرف ته بیا د اقتصادي روان وضعیت ته په کتو اندېښنې پیدا شوې دي چې دومره عوایدو ترلاسه کولو په برخه کې ول اقتصاد لپاره کار نه ده شوی. پر همدې موضوع سره په سټوډیو کې د اقتصادي چارشنونکي ښاغلی میرویس حاجزاده دی. سلامونه حاجزاده، صاحب سره مش په خیر خلاص. اول سلام تاسو ته، د شمشاد ټول هغه مینوالو ته، او بل خصوص په اول قدم کې د ما پیشنهاد دا ده چې افغانستان ته دا د شپې دا د کرکټ بریا مبارک پای مبارک بای ورته وایم، او پاکستان ته هم یو چانس مبارک بای وایم، دواړو ته دې مبارک شي. افغانانو ډیر زحمت ویستو، خدای دې نور ممده سي موفق او کامیاب ولري. ډیر زحمت مانا نه ژوندې سي. اجازه سي دلته په افغانستان کې مالی وزارت ویل دي چې د تیر کال په پرتل د دې په صدرات او ترڅنګ په مالیت کې 15% زیاتاله راغله ده. سمره یو اقدام کېدلی شي؟ او ښه خبره ده، او په واقعیت هم چې عواید ډیر شوی ده. عواید د افغانستان د ثبات لپاره، عواید د افغانستان د سرمایه او د خلکو لپاره ډیر ښه خبره ده، او بل خصوص په اوسنۍ شرایطو کې باید موږ عواید لا نورم ډیر شي تر څو چې موږ د دنیا د ستونزو نه بېغمه شو. کله چې وخته خو په ګمرکاتو کې ستونزه وه، څومره چې عواید وو هغه په سل فیصدو کې همیشه ویلي، بیا وایو 40% وزارت مالیه ته راتلل، 70% نور هماغه خلکو ته چې یو ټیم و پارتو یا وکیل وو یا وزیر وو یا والی وو، دوی په منځ کې تقسیمېدل او کمیشن کارانه مو. دا خبره په واقعیت ده، ډیره نیکه خبره ده چې څومره عواید ډیری، دا ډیره خبره ده. بلکل دغه عوایدات مشخصا له کومو برخو رضایتېدلی شي، کوم مالیات چې وضع شوي دي، تر څنګ بیا بېرته د عوایداتو د زیاتوالي بحث مطرح کېدلی شي. مشخصا برخې شته دي که نه؟ دلته په هېواد کې ټول مسایل چې باید مالیات ترې واخیستل شي، له دغو ګمرکاتو، له دغو موسساتو، له دغو بنسټونو څخه دغه عوایدات ترلاسه شوي دي. دوی خو یو ښهوالی وکړل چې عواقمو د حکومت حق ده، هغه عواید ود لکه چې په 40 کالو کې موږ یو قومندان یا یو والیم درلودو، اول عواید دا ده چې د 40 کاله د برق د پیسو نه بقایا وو. دا یو عواید. بل عواید دا وه چې ګمرکاتو کې دا ټول ګمرکات په ټیکه وو، ګمرکات بیرته راغلل عواید وزارت مالیې ته. او بل هم همداسې چې بقایا د کرایګانې وي د ښاروالۍ وو، ټول عواید طبعاً په د وخت کې په داسې حالات کې، او هر یو هم چې د خپل د ځان د خپل د مسؤلیت نه ویریږي، باید عواید ډیر شي. خو هیله مې دا ده چې د عواید په څنګ کې باید فقر ده هم کاهش رامنځته شي. او فقر هم فقر داسې نه ده چې د عواید پورته شي، حتمي ضروري ده باید فقر کاهش پیدا کړي، دا دې پورې هاړه نه لري. خو په یو بورد کې ډیر ښه ده چې دغه عواید ډیر شو. پرون د حکومت امارت اسلامي افغانستان دا خبره شریکه کړه، عواید څومره وو در رسانو په مخ کې. خو هیله هم دا ده چې باید دغه عواید چې څومره ډیر شوی، دا عواید باید معلوم شي د رسانو په مخ کې، تر څو چې خلک پوه شي چې دغه عواید په کومو پروژو کې، په کوم بنا کې،
په کوم سرک کې په کوم سرمایه گذاری د دې چیرې د کوم بندود برق کې سرمایه گذاری د دې مصرف باید هم دم معلوم شي. دا هم ډیره مهمه خبره ده، دا ډیره خبره ده. اوس اجازه سپندغه موارد باندې غواړم چې وګورئ تصویر لیکه څنګه د وای د زیات فعالیت د اقتصاد په برخه کې کوم خاص اغیز نشه درلودل چې ممکن د اقتصاد درغیدو په برخه کې هم کاری وکړي. خی بیا بیرته کوم مصارف ته راوګرځي ګټمن د غایتات خصاتل کېدلی شي کنه د بیرته پر ځینو مسایلو باندې ولګول شي مصرف شي، لکه د پروژو تطبیق د یدې ته ورته نور بسټونه دي چې هم د غایتات کېدلی شي چې کار واخلي. مشخصا کوم برخه باندې د مصرفېدل شي کنه عایدات د دولت او باید د دولت بودیجه کې وساتل شي. از نماینده دولت نیم، هغه واقعیت چې پیګو باید وایو همیشه منتقدونه کړی، هغه د افغانستان د ملت د پاره ډیر ستونزې پیدا کړې دي. دغه عواید چې دغه یو نمونه وایو د بند خوشتیپه دا ډیر ښه ده، خو طویل مدت د پاره وخت لري، وخت په کار ده. آبدان بند پاره باید دوی سرمایه گذاری نور مو کی بند کمال خان کې باید د پروژې دوی تطبیق کی ترڅو چې دا غوونه استفاده وشي. اله می داده چې څومره زحمت وباسي څومره د هوایت نه مصرف کی بودیجه باید دوی مصرف کی څومره چې مصرف وشي د فقر د پاره هم کاهش د فقر منځ ته راځي. او بل خبره داده چې باید اله می د حکومت نه داده چې باید تجارانو نه میله داده ته خلکو نه میله داده چې راځي سرمایه گذاری وکي د افغانستان کې د خپل پنګوال تجارت ته بڼه ورکړي تر څو چې دغه معدن باندې کار وشي. د دغه عوایدونه باید خپل حکومت کوی شي ښه ترښه نشي کوی او سکتور خصوصي دتې باید په اجاره ورکړي په ټیکه ورکړي په هر رقم چې سکتور خصوصي ته اسپاري مونږ ډېر ښه تاجران لرو. بل خصوص افغان انوایس شرکت چې نوی ایجاد شوی باید دغه معدن دغه افغانستان دغه سرمایو نه استفاده وشي د خپل د عواید نه باید معدن باندې کار وشي تر څو چې خلک ته کار ایجاد شي کار چې ایجاد شو کوی شو چې مونږ د فرق هغه مخه هم ونیول شي او خلک د فقر نه هم ووځي. او بیا هم چې بل خواته تاجرانو ته وایو تاجرانو هم ګناه نه ده، تاجران د حکومت باید دنیا سره راکړه ورکړه ته تجارت او بل خصوص بانګي ولري. دلته چې ګورو افغانستان کې خپل تاجران بانګي ستونزې لري، نشي کوی چې د خپل پیسو ته د خپل د پیسو نه یا فزیکي یا ټیټي یا ترانسفر وکي او دغه نه د خپل تجارت ته ادامه ورکړي. پر اختیا هم چې اوسم بعض تاجران لرو لکه په میوه او سبزي کې چې ستونزې لري. ګمرکاتي صادرات ته کرا وګرځي ګل افغانستان څخه په دغه تیر یو کال کې څومره ګمرکاتي صادرات شوې دي؟ بیا دغه صادرات څخه څومره وایي ترلاسه کېدلی شي؟ هغه ارقام دقیق وزارت مالیه ته معلوم ده بهتره چې څومره عواید شوی ده. خو ګمرکاتي صادرات شته ښه ده، مګر یو پیشنهاد لرم د خپل ګاونډي ته د خپل ښه همسایا ته بل خصوص دا د خپل نږدې ګاونډي ته پاکستان ته دغه څو ورځو کې د زموږ طرفه د ګمرکونه بل خصوص افغانستان نه اخوا ته پاکستان پر تو تاجرانو تقریبا دوه نیم سوه موټره هنګور د دوی په لاره کې وو. یو واری پاکستان یو تصمیم ونیو چې طرفه د ګمرکي د انګور فی تن باندې 1000 روپۍ وو، هغه واخیستل په 5900 او 3000 روپۍ کړل چې فی موټر په 3000 روپۍ کشتم کېدو پاکستان پر تو په داسې موسم کې په داسې وخت کې دا د قانون په تجارت نه په ابدا کې ده نه په ایچ دبلیو او کې ده نه په نور قراردادو کې ده. دا خبره بیخي په دې چې کال په کال دا اته کشور چې دي مایدی کړی دي بدون د موافقین هیڅوک نشي کولی چې د خپل په سر تعرفه د ګمرکي دومره اوچته کې. بیا بل خصوص د افغانستان سرمایه څه ده؟ د افغانستان سرمایه دا څلور انګور څلور بوټي انګور دي، انار ده، مڼه ده. مڼه یې د اووه څلوېښت زرو نه یو وارې دا 1,16,000 ته ورسوله. هغه تاجران چې اتحادیې د مڼې و مڼه یې ویوړل پاکستان ته ولیدل چې ګمرکې کشتمې ډېر اضافه ده، د هغې ځینه بیچارهګانو بېرته واپس کړل راوړل کابل ته. همدا اوس په تورخم کې تاجرانو هنګور ولاړ دي. دا د افغانستان دپاره فارسي کې یو متل ده، وایي غریب اگر میکوشي اول نان شبیږي خودش میمره. څلور ګډ ما تاجران چې دي باید دوی ته دا ستونزه جوړ نه شي او ځمکه هغلته سوځېږي چې اور یې په سر وي. تاسو په خدای باور وکړئ چې همدا پرون وړمه ورځ ډېر چغې مو وهلې، خو دغه وزیر صاحب تجارت و چې ډېرې ستونزې ډېرې خبرې وکړې ډېرې ستونزو ته رسیدګي وکړه، مګر بیا هم پاکستان د خپل د منافع د خاطره هغه د خپل دریز مخکې بیایي. خو په اوسنۍ شرایطو کې بل خصوص د زموږ په میوه په بخش کې لازمه نه وه چې تعربه یو په شپږ طرفه یو په اووه یو واری چې کې دا د افغانستان دپاره بل خصوص د دهقان دپاره یو خو طبیعي آفت و چې
ټول باندې وشو چې پاکستان باندې طبيعي آفت ده د خدای رضا ده مونږ باندې ولا ډیر خپه شو پاکستان د زمون خ گاونډي خام سایه ده مګر هیله می ده چې تجار باید د سیاستو قرباني نشي همیشه تجار ده د پاکستان یا د افغانستان یا د ایران یا د نور گاونډیانو په مقابل کې دوی قرباني شوي دي هیله می ده چې د تقابل نه هیڅ سم نه جوړیږي په دې څلوېښت کالو کې تقابل درلودو هم د افغانستان په ضرر وو هم د پاکستان په ضرر وو تاسو په خدای باور وکئ دا د خدای یو راکړه ده چې افغانستان ته یې ورکړې پاکستان ته پاکستان کې هم دا اوس چې میوې لري افغانان ورته ښه نیاز لري ښه ضرورت لري او مونږ چې هغه میوه لرو پاکستان ورته ښه نیاز او ښه ضرورت لري او په دروازه بندول نه کیږي په تقابل نه کیږي باید دواړه کشورونه انحطاف پذیري باید پاکستان د افغانستان په مقابل کې ګوري خورې زه هغه پاک خبره کوو کیږي چې هغوی دې خبرو ته متوجه شوي نه یي دوستانه ورته وایو د بدو نه څه نه جوړیږي والله چې څومره احتیاج اوسم لاس مې د ستا پاکستان د ستا په ګریبان ده والله څه څومره بدبخته یم همدا اوس پنځه شپږ میلیونه ماجر چې په ایران کې دي ایرانیان خو ورسره اسوده نه دي هغوی ورسره په تنګ دي پرېږدئ چې مونږ دا د خپل په وطن کې د خپل ژوند جوړ کړو افغانستان او پاکستان یو ښه والی لري پاکستان د تو دوانه ده افغانستان د سړی اوانه ده هغه میوه چې مونږ لرو پاکستان نه لري هغه میوه چې پاکستان لري مونږ نه لرو پاکستان وروره ته مشر ورور زه کشر ورور همیشه په څپېړو وهې خو یو ورځ دې په مخ کې والا اړېږو بیا څه پاتې کیږي ګوره ته لرې هم د هم د تولید نه تر اوسه پورې حتی میاشتې شوي همدا اوس هم په افغانستان کې وګورئ لس زره کراچۍ په افغانستان کې ده په بازارو کې لس زره کراچۍ ولاړ ده په اته زرو کې تاسو باور وکئ چې اووه زره یا شپږ زره کراچۍ همدا اوس سرک په سر کیلې خرڅوي مونږ د پاکستان تولید ده په سپکه سترګه نه ګورو مګر پاکستان هم مونږ ته نیاز لري کله چې دستا هم راځي خو ته د زما انګور پرېږده کله چې دستا کیله راځي ته د زما انار پرېږده راځي چې د انار په مقابل کې هم ته معافیت ورکو زه د خپل حکومت ته وایم راځي چې د کیلې په مقابل کې مڼې ته معافیت ورکو راځي چې د هغوی د کینو په مقابل کې د خپل نور اقلام لکه خټکی انګور ته معافیت ورکو تر څو چې خور جانې چې د افغانستان ملت د پاکستان د تولید نه د پاکستان مشابه تولید مونږ نه لرو اوس مونږ په هم ته ضرورت لرو کیلو ته ضرورت لرو مونږ کینو ته ضرورت لرو پاکستان هم د زما انګور ته د وطن انګور ته ضرورت لري پاکستان هم مڼې ته ضرورت لري پاکستان هم انار ته ضرورت لري بیدانه انار لرو ای کاش چې دواړه کشورو د تجارت وخت ورکی تر څو چې پاکستان تجارت ته کشي هم افغانستان تجارت ته کشي اجازه دې سپورن تاسو مسلې ته اشاره درلودل چې ممکن پاکستان دغه مسلې ته متوجه شوی نه وي داس ممکن نه ده چې پاکستان دغه مسلې ته متوجه نه وي سپر پاکستان په لوی لاس باندې کله چې د افغانستان د میوه فصل وی بخصو د تازه میوه فصل وی هغه په لوی لاس باندې خاډوره جوړي په تیر کې موټرونه به درول وس کار احیانا هم کوم یو موټر ته اجازه ورکوي چې خپل دغه تازه میوه پاکستان ته د انتقال کړي خو دلته به اوس په تعرفه بحث رامنځته کړي تعرفه په زیاته کړي ولی پاکستان په لوی لاس باندې داسې کارونه کوي تاسو دلته په سوداګرۍ وزارت باندې نقد ترنو چې ممکن دوی دغه مسلې ته رسیدګي نه کړي دلته ګناه د چا کېدلی شي د افغاني لوري کنا پاکستان په قصد دغه مسلې رامنځته کوي ګوري خورجانې مونږ خپل ملامت یاستو فارسی وانان وای خود کرده را ندرد است ندرمان هم دا اوس د زما خزوان زته پاکستان میوه ته ارتیا ورکوم هم دا اوس د زما خزوان او خورور خ مجاهد خ طالب او خ تجار خپل تولید دی میوه لري خپل میوه خرڅوي مگر فرض مثال درته وایم ټول ملت کيم یو نه وایم چې په چرای کې لاشه کتکیږي د موټر نه یو پلاستیک مخلي پلاس کې د خدای په خاطر دلته دی خټه کایده پرونش په ورمش په یو هوټل کې وو هغه هوټل کې دغمره کیلې وي نه پیګم چې دا کیلا د هندستان راغلی د پاکستان راغلی یا د نور ملک نه راغلی مونږ ډیر ښه انګول لرو مونږ خپل چې ځان اصلاح نه کوو همدا اوس مونږ کوی شو چې د خپل تولید ته ادامه ورکړو زه بیا هم نه وایم پاکستان ډیر م ویلي پاکستان پاکستان او چې په کور کې تناره کې چې ډوډۍ وڅ کیږي بیا وایي پاکستان خدای دې خراب کړ چې خدای نه خواسته چې تا وړه دې خراب را کړی نه مونږ خپل باید د خپل ظرفیت نور جوړ کړو تاسو د شپې دا کرکټ ولیدو دا کرکټ دسی یو کرکټ وو چې د ټولو احساسات هغه خلک چې زه ورته مقامات وایم ته ورته مقامات وایي حکومت ورته مقامات وایي تاسو په خدای باور وکئ چې هغه خلک چې په هغه غرو کې پروته چې هر یو وي هغه هم په د کرکټ په بایله کې خفه شوی هغه هم په د کرکټ په بایله کې خفه شوی وخت چې په یو کرکټ وا افغانه
وقت چې په یو کرکټ ته دومره خفه کېږي ما خپله تمامه شپه سبایي ورته مې ژړلي دي په زړه کې مې راغی د ده تکلیف ته مې ولیدل د دوی منډې ته مې ولیدل پاکستان ته وایم تا ته دې چانس هم مبارک شي افغانستان ته دې بریا هم مبارک شي بیا هم به دواړه ورونه یاستو مګر په یو کرکټ کې چې دومره افغانان چې څه په دوبي کې وو څه چې په نورو دنیا کې وو خلک د خپل ټي وي په ځمکه کې ووهل خلک د خپل په خدای باور وکړي چې ډېرې ستونزه هیله مې دا ده چې راځئ چې راځي دا د خپل اقتصاد ته هم داسې احساس ولرو چې راځي دا د خپل وطن ته هم داسې احساس ولرو راځي دا د خپل سرمایه او د خپل ګوره بیا هم وایم حکومت امارات اسلامي تا ته احترام لرو ته نن د زموږ نظام او ته موږ د ستا نن د بیرغ لاندې یاستو چې وزیر یو پښتون وو باید مهینې یو ازاره یي خیره چې وزیر یو ازبک وو باید مهینې یو پښتوني دا وطن هغسې جوړېږي همدا اوس په هوټلو ته لاړ شو خبره بل خواته لاړ نه شي هوټل ته لاړ شو چې هغه میوه ده همدا اوس په دغه فصل کې ښه خټه کې لرو باید حکومت دا زما مسؤلیت ده دا د حکومت مسؤلیت ده دا د ملت مسؤلیت ده باید لاړ شي ټول سروې وکړي 15,000 شرکت همدا اوس 15 شرکتونه دي امتیان ده روشان ده خدمې د څو دي اتصالات ده دا ټول افغان بیسیم ده دا ټول په هر شرکت کې چې کم تر کمه کار وکړي 15,000 کسه کار کوي 4,000 کسه کار کوي همدا اوس په دفتر ته یې لاړ شه هلته کیله ده او ایراني معنا ده هیله مې دا ده چې باید په هغه تعرفو اول خو باید په بندېدل په تقابل په دښمني هیڅ نه کیږي هیله مې دا ده چې هغه میوه چې موږ لرو فصلي تولید لرو باید هغې ته درناوی وشي په دفتر ته لاړ شه امریکایي بادام ده او د خدای په خاطر ته مشر سړی و هغه ورځې کانتین هوټل ته تللي وو څوک رانه خفه هم شول په کانتین هوټل کې عام وو عام نه وو اوبه کې ډېر زیات کیله وو مالټو سره په خپل د فصل کې هیله مې دا ده چې باید موږ خپله د خپل تولید مصرف وکړو تر څو چې د خپل پیسې د بل جا په جیب کې لاړ نه شي او یا به داسې وکړو چې تعرفې ګمرکي موسمي کړو یا به د خپل په منځ کې ته به ما ته اړتیا لرې زه تا ته اړتیا لرم پاکستان ته وایم چې پاکستان ته بېد افغانستان تا ته اوبه ده چې د اوبو نه دې وباسو مړ کېږي پاکه خبره کوم او افغانستان هم بيد پاکستانه چې افغانستان پاکستان سره تجارت نه لري اړیکه ونه لري پاکستان هم چې افغانستان هم چې بيد پاکستانه هیڅ هم نشي کوي خو یې لمیدا د چاول باید د خپل ظرفیت د خپل په کور کې جوړ کو چې بیا ونه شو بیا څومره چې روابط ولرو اقتصادي روابط ولرو امنیتی روابط ولرو دوستانه اړیکه ولرو دواړه کشورو د فارغ ډیر زیات مننه ژوندې سي اجزا د 17 بس راغلی تاسو نه د اقتصادي چارچانو کې ښاغلی میروایس عاجزاده و چې موږ سره بحث وکړ اګر زه د خبرونو دوام ده د ننګرهار استخبارات ریاست په تېرو لسو ورځو کې ګڼ هغه کسان نیولې چې په بېلابېلو جرمونو کې لاس درلود مسؤلین وایي د لویو جرمونو کچه په ننګرهار کې ټیټه شوې ده او د جرایمو د لمنځه وړلو لپاره جدي هڅې کوي دوی وایي د هغو ډلو او کسانو پر وړاندې سخت دریځ لري چې امن نظم ننګوي ولسونو ته ستونزه جوړوي موږ هغه کسان هم غږولي چې د جرمونو په تړاو نیول شوي دي دا هغه لستنې دي چې د بیلابیلو جرمونو په تړاو په تیرو څو ورځو کې د ننګرهار ولایت استخباراتو ریاست له لوري نیول شوي دي نیول شوي کسان چې درې تنه انسان تښتونکي دي او یو میاشت وړاندې د امجد په نوم یو هلک تښتولی و په بدل کې یې له کورنۍ ورته $15,000 غوښتل د دغه کسانو د نیولو او ترسره کړو جرایمو په تړاو د ننګرهار د استخباراتو رئیس مولوي محمد الله برا راته وایي او دوه کسه اختتابچان چې د امجد قدام باندې یو کس تختولی و او د هغوی په دغه اختتاب کې لاس و عملا ونیول شوی سره له پیسو له هر شي هغه د امجد په نامه کوم کس چې وخت دی طرف د دوی له منګلو څخه راخلاص کړ او خپلې کورنۍ ته وسپارل شو او دوه کسه جالکاران چې مثلا جعلي پاسپورټونه او بعضې تذکرې و نور شیان به یې سره جوړول هغوی هم عملا نیول شوي دي درې کسه هغه کسان نیول شوي دي زموږ هیوادوال به په قسمه قسم نومونه باندې تهدیدول نو زه ټول هیوادوال ته دا ډاډ ورکړم چې انشاءالله د استخباراتو مسؤلین او منصبین نیول شوی کسان چې د جلال آباد ښار او یو شمیر ولسوالیو کې به جرایم تر سره کول دوی په خپلو جرمونو باندې اعتراف کوي امجد په نامه باندې د کسبی نامو اعتراف کړی و تر خود ورسوالۍ ته موړی و هلته تقریبا څه کم یوه میاشت ساتلی و د 15,000 امریکایي ډالر په مقابل کې 15,000 روپۍ تې وختې بیا هم 13,300 امریکایي ډالر ته واغستل د امجد په نامه مونږ د کسبې نه کتاب کړی و سرخود ولسوالۍ کې مو ساتلی و
یوی میشت پاره ننګرهار استخباراتو چاپره منیول د مونږه ونیول امون د جلاکیانو سره رابطې نیولې او هغې نه ویډیو کول او په اخره کې م ورته ویل چې مونږ ته پیسې راکړه که نه دا ویډیو مونږ نشروو او د ننګرهار ولایت اسلامي امارات مونږ یې ونیول چې د اسلامي امارات خوا نیول شوی یم په جانکارۍ کې د پاسپورټونو او د نکاحتو او د شرنامو پکې امجد له پوره یوې میاشتې وروسته له خپلې کورنۍ سره یو ځای کیږي. د کورنۍ غړي وایي چې انسان تښتونکو به ورته هره ورځ ګواښونه کول که پیسې ورنه کړي وبه یې وژني. امجد وایي په تېره یوه میاشت کې پرې ډېرې سختۍ تېرې شوې او د انسان تښتونکو له خوا ربړول شوی دی. چې زما وراره اختطافګر او د کسبې نه تښتولی و تقریبا 15 ورځې ورسره موږ د اول نه د اسلامي امارت مجاهدینو سره په تماس کې او پیسې مو له ورکړې او دا غنه بس اسلامي امارات مجاهدینو اختطافګر ونیول سباند یو مې پر سروم تکه اول نه بیا ستورم بیا بل ستورم ما ال تور سروم یو کور کې چولې ما څنګه کوله ما خلم مې زما کور نه ته پیسې راولې غا غنه پیسې وخته کوله پیسې چور ور کول شوې د اسلامي امارات رالو هغه دی ونیول او د اسلامي امارات نه ډیر مننه په خاص توګه د ننګرهار استخبارات د جرایمو د دې پیښو د عاملینو له نیولو سره سم د استخباراتو مسؤلین ولسونو ته ډاډ ورکوي چې د هغه خلکو په وړاندې به هیڅکله آرام پاتې نشي چې ورانکاره کړنې ترسره کوي. مسؤلین همدارنګ وایي چې په ننګرهار کې تر ډیره د لویو جرایمو ګراف راټیټ شوی خو لا هم یو شمیر خلک د غلا او نورو جرایمو هڅه کوي چې ډیر ژر به د قانون منګولو ته وسپارل شي. له دې وړاندې هم یاد ریاست ګڼ خلک نیولي چې عام امنیت به یې ګواښلو او خلکو ته به یې ستونزې جوړولې. سحر ګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار. او د کورنۍ خبرونو وروستی خبرم دا چې پکتیا کې د جلغوزۍ حاصلات د نورو کلونو په پرتله کم خو بیې لوړې دي. د جلغوزۍ کاربارین وایي سږ کال په ټولیز ډول حاصلات کم دي او سوداګر سر له اوسه په تاوان کې دي. سږ کال د جلغوزۍ یوه غوټه تر 8.5 کلدارو پلورل کېږي او تیر کال دغه بیه 2 روپۍ وه. پکتیا کې د جلغوزۍ غوټو غوڅول پیل شوي او حاصلات یې تر سیمو توپیر کوي. د جلغوزیو کاروباریان وایي چې سږ کال یې په ټولیز ډول حاصلات کم دي خو بیې یې د تیر کال په پرتله لوړې دي. د تیر کال په پرتله سږ کال حاصلات مختلف دي. بعضو ځو کې غوټې ښې ډاکې دي، بعضو ځو کې کمې دي. خو ښه خبره دا ده چې د تیر کال په پرتله ریټونه سږ کال الحمدلله ښه دي. پر سګنه د 300 تر 250 پر خرڅ دي. ساکول د 150 تر شو پر خرڅ. کاروباریان سر له اوسه د جلغوزیو بازار ته اندېښمن دي او وایي چې که چین یا نورو هیوادونو ته صادر نشي د تیر کال په څیر به ګودامونو کې خراب شي. نورو کلونو چې و غوټې بډا کوي او تجارت مسله خاوه د چین هیوادونو سره، پاکستان سره، نورو هیوادونو سره قراردادونه وو، مګر د سګانای کول دا پات تر اوسه پورې نه لګیږي چې قرارداد یې څنګه دی او سیستم به یې سره کم پر مخ ځي. د جلغوزیو غوټو د غوڅولو له پیل سره ګڼو کسانو ته د لنډ مهاله روزګار زمینه برابره شوې. الحمدلله کاروبار ښه دی. د غوټو شکول لږ تکلیف لري او بیا دومره ښه دی کاروبار مو روان دی، خو سخت کولیڅ پیسې نشته. شکر الحمدلله ولا دلته د غوټو مزدوري ډېره ښه ده. ورځنۍ په د جلغوزیو د غوټو غوڅول تر ډیره په غیر مسلکي ډول ترسره کیږي او دا چاره د راتلونکي کال پر حاصلاتو نیخ په نیغه اغیز کوي. ما په هیوادوالو غږ دی چې د جلغوزیو د شاخونو سره ډیر احتیاط وکړي، ځکه چې دا خو ډیر قیمتي شاید موږ پکتیا د پاره. نو په هیوادوالو هم دا غږ دی چې څه وخت شکوی راټولوئ، جلغوزۍ غوټې راټولوئ، ډیر احتیاط ورسره وکړئ چې شاخونه یې درسره مات نه شي. سوداګر وایي چې سګانۍ سودا یې ځکه تاوان کوي چې د پرله پسې ورښتونو له کبله د غوټو سریخ ختم شوي او ډیری جلغوزۍ د غوټو له غوڅولو مخکې پر ځمکه لویږي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. نړی حالات زموږ همکار تاسو وړاندې کوي. روسیا به هیڅکله هم د اوکراین له جګړې پر شا نشي.
د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین یو ځل بیا ویلي چې د لویدیځ بندیزونه بې اغېزې دي او د دوی د جګړې مخه نشي نیولی. پوتین چې د روسیې په ختیځ کې د اقتصادي فورم یوې سترې غونډې ته وینا کوله ویلي چې د لویدیځ بندیزونو پرې هیڅ اغېزه نه ده کړې، بلکې لا یې خپله خپلواکي پیاوړې کړې ده. ولسمشر ویلي چې بندیزونو د منفي اغېزو پر ځای مثبت اغېزې پر مسکو پرېښې دي. پوتین ویلي چې تر هغه یې خپلو هدفونو ته نوي رسېدلی، د اوکراین جګړه به روانه وي. هغه زیاته کړې چې پر اوکراین د برید اصلي هدف یې د خپلو خلکو ساتنه او ازادي ده، چې د ډونباس ښار کې له ګڼو ستونزو سره مخ دي. بلخوا هغه ویلي چې جګړه مسکو نه ده پیل کړې او اوس هم تیار دی چې د پای ټکی ورته کیږدي. د امریکا د کانګریس غړو یو لوړ پوړی پلاوی یو ځل بیا تایوان ته تللی. دغه اته کسیز پلاوی چې مشري د کانګریس غړی استفانی مورفي کوي، د تایوان له ولسمشر او یو شمېر نورو لوړپوړو چارواکو سره کتلي دي. د تایوان ولسمشر سای انګوین د امریکایي پلاوی سره خبرو کې ویلي چې د واشنګټن سره د پراخه اقتصادي اړیکو د پیل هڅې کوي. وین ویلي چې تایپي به له امریکا سره خپلو ګډو همکاریو ته دوام ورکړي او غواړي نږدې سوداګریزې او اقتصادي اړیکې ورسره وساتي. امریکایي پلاوی بیا ویلي چې تایپي د سفر موخه له تایوان څخه د کلک ملاتړ ښودنه او زیاده کړې ده چې تل به د دوی تر څنګ ولاړ وي. یاد پلاوی داس مهال تایوان ته تللی چې لا وړاندې هم څو ځله نورو لوړپوړو امریکایي چارواکو هلته سفر کړی و. بلخوا چین بار بار واشنګټن ته ګواښ کړی چې له دې کړنو لاس واخلي، خو دې وروستي پلاوی ته یې تر اوسه کوم غبرګون نه دی ښودلی. البانیا له ایران سره ډیپلوماټیکې اړیکې په بشپړه توګه پرې کړې. د راپورونو له مخې البانیا پرون چهارشنبې خپل ټول ډیپلوماټان له تهران ویستلي او سفارت یې تړلی دی. البانیا ګڼ شمېر ډیپلوماټان د روان کال جولای میاشت کې ویستلي وو، خو تېره ورځ یې اړیکې په بشپړه توګه له تهران سره قطع کړې. یاد هېواد وروسته له هغه دا پرېکړه وکړه چې د روان کال جولای میاشت کې ایران پر سایبري برید تورن کړ. دغه هېواد ادعا کړې وه چې ایران پرې سایبري برید کړی، نو ځکه یې خپل ټیل ډیپلوماټان ویستلی دي. واشنګټن هم د البانیا د دغه پرېکړې ملاتړ کړی وه او ژمنه یې کړې وه چې د ناټو پر متحدینو د برید په غبرګون کې به اقدام کوي. بلخوا تهران بیا دغه پرېکړه غندلې او د دوی ادعا یې بې بنسټه بللې ده. د امریکا ستر شرکت اپل د تلیفونونو وروستی موډل آیفون 14 بازار ته وړاندې کوي. د اپل شرکت د آیفون 14 ځانګړنو په تړاو معلومات ورکړي او وایي چې ډیر ژر به یې بازار ته د پلور لپاره وړاندې کړي. د دې وروستي موډل آیفون یوه ځانګړنه دا ده چې د سټلایټ ایمرجنسي خدمات پکې فعال دي او د داسې لرې ساحو څخه اړیکه نیوای شي چې هلته مخابراتي شبکې کار نه کوي. د دې تر څنګ آیفون 14 فزیکي سیم کارت اړتیا نه لري، بلکې د سیم کارت بڼه یې برقي یا ډیجیټل ده چې استفاده کوونکی کولی شي سیم کارت په بل تلیفون کې وساتي، په دې معنی چې دا تلیفون د سیم کارت ځای هم نه لري. تر ټولو مهم او ستر بدلون یې د کمرې په سیستم کې دی. د آیفون 14 شاتنۍ کیمرا 8 میگا پکسله ده او مخکینۍ کیمرا بیا پر څو ځایونو د فوکس وړتیا لري. د ساده آیفون 14 سکرین 6.1 انچ او 14 پلس بیا 6.1 انچ دی. بلخوا د آیفون 13 په پرتله یې قیمتونه هم لوړ دي، چې ساده آیفون 14 په 899 امریکایي ډالر، 14 پلس په 899 ډالر، 14 پرو په 999 ډالر او 14 پرو مکس بیا په 1099 ډالر دي. د یادولو وړ ده چې یا تلیفونونه به د روانې میاشتې په 14 نیټه بازار ته وړاندې شي. په همدې سره مو خبرې ډېرې پای ته رسېدلې. ماته مننه هغه مخکې شي.